Assalamu alaikum, viewers. Sahar mo pa khair. Umid laram chutol ba tik tak e rogh jod baye khushala baye. Zain Zakia Khan o program Har Sahar Naway Sahar ke taasta har kale koma. Viewers nan maunga khabar ko pa mangai wani zakechi. Taasu gure da mangai o tufan jude agar aravan shove de. Uras ta uras chide agar seasona grani gili gyadi. Desi dear ziyad seasona kaze taasto swim ka agar petrol ki mat taasu gure. Kaga da gas ki matune di kabi agar da bijle ki matune ki taasu gure. ستروزاغه اضافه روانه ده او پدی باندې خبرې ترې کو نن مونږه پروگرام کې د حوالی سره مونږ سره یو پیکیج هم ده پای کې بتا سو ګوره چې مطلب د پیښور عوام چې دغه سمره پریشان دي د مهنګای نه ځکه چې که عام نارمل روټین کې کومه اشیاء خوردنو سیزونو خبرو کو یوازې مطلب بجلی ګیس او نور پټرول تیل قیمتونو نه بلکې د سره سبزی روزمره استعمال کې چې کومه سبزی استعمالیږي هغه سمره چې دغه زیات قیمتونه دغه شوې دي قیمتونه ولې زیاتېږي ولې کېږي دا چې مطلب دا سیزونه راځي د افغانستان نه بیا په دې باندې ډفرنټ ټیکسز چې دغه ایډ کېږي ټیکسز کې څومره اضافه شوې ده تاجرانو څومره هړتال وکوای نه پس صورت حال دی دې حوالې سره دې موږ سره یو پیکیج زوی طرف ته د چرګانو غوښې او نورې د ضرورت سیزونو نه پس د سبزیانو قیمتونه هم اسمان ته رسیدلي دي او عام عوامې پریشانۍ سره مخ کړی دی د هغې وینا ده چې سبزي کومه چې د غریب خلکو خوراک دی چې دا هم ګران شي نو هغوی به په دې حالاتو کې څه کوي د حکومت د طرفه هم د عوام د بهترۍ لپاره په سنجیدګۍ څه ګامونه نه دي پورته شوي او په 150 روپۍ کیلو ټماټر خرڅېږي او په زمونږ چې کوم وزیر خزانه دی افی شیخ صاحب اگر دا ٹماٹر دا ریٹ نہ خبر نہ دے بیگائی پر ٹی وی چینل مانے دا اگر خبر شای شو چھے ٹماٹر 17 روپے کلو دی زمان وزیر خزانہ چکم دے دا ٹماٹر دا نرخ نہ دے خبر او دا دام رپا اہم شیز مانے فریض انجام کی لگیا دے دا ملک پر سر سر خبری چھے دا ٹماٹر خبر نہ جی ساتھ دے کم از کم چھے دا ٹماٹر دا مارکٹ تا روزی چھے دا دپا تا ہو لگی چھے ٹماٹر پسند رخ ملاوی گی غریب سڑی تا اوڑا ور تا پسند رخ ملاوی گی او وزیر اعظم سے بیلے چھے مونگ نوے پاکستان جوڑو او غریب عوام نے چکم دے مونگ ریلیف ورکو غریب عوام خورس تیری کی دوانا پوشی پتا بھائی سرے مختے ٹماٹر و قیمت یو سل او اویا روپے ترسی دلے دے الو کم چھے سمو دا مخ کے پا 50 روپے کلو هغه اوس 80 روپے ته رسیدلې ده مهنګایي کومه چې اسمان ته رسیدلې ده او لکه د راکټ په شان اسمان طرف ته روانه ده خلک وایي چې په دې کې به غریب خلک د چا چې دروازې دیاړي 1500 روپے ده هغه به په دې مهنګایي کې څه کوي او څنګه به خپله گزاره کوي سبزی الته نګرانی کې څو کم ځان نه سو نه اوس پورې د غټ اختر نه مخې 200 روپے 300 روپے کلو ټماټرو شامل دی چې دا 300 روپے کلو ولی شو نن په 80-160 روپے کلو 150 روپے کلو موږ خرید کړی په پندو منډۍ کې ما زما ورور راوړي په 3500 روپے پیټۍ کا 25 کلو وزن دی حساب کم په 140 روپے کلو موږ ته پریوتی دي الټا به په دې موږ تاسو ته قسم قرآن و تاسو به هم نه منې په 800 روپے من نن په کابل کې تورخم کې خرچ شوي دي 600 روپے وړه توړه و په 1150 روپے شو غوښه ګرانه ده دا چینی غوړي وریجې ګران دي دا ټماټر پیاز دام ګران دي دا به غریب سړی عوام دا خور یو سړی مسایل دي دا استعمالیږي ټماټر دا 150 روپے کیلو دي 20 روپے کیلو پیاز 10 روپے کیلو دي 10 روپے کیلو دي ټماټر 150 روپے کیلو دي هر یو شی ریټونه اسمان سره خطر دي د پیښور نه علاوه د ملک په نورو خارونو کې هم د سبزیانو قیمتونه خاص کر د ټماټرو قیمتونه عوام ډیر پریشان کړي دي د خلکو وینا ده چې حکومت لا پکار دي چې د دې د ریلیف لپاره پسندیدګي سره سره ګامونه پورته کړي صابر شاه ہوتی مشرق ٹی وی پیښور جیور ساسو کتل دا پیکیج جو پدې کې تاسو دا عوام خبرې هم وری دا خیبر پختونخوا مطلب عوام سمره چې د دې مهنګای نه چې د هغه پریشان دي روزانه زویم چې خلک سمره هم د شي چې سهار پاسې هر یو سیس چې د هغه ریټ چې د هغه ډبل شوی عوام مطلب ذهنی تور باندې حکومت له طرفه دومره زیات ټورچر کیږي لګیا دي چې مطلب د روزمره استعمال سيزونه او بیا سبزیانو کې مطلب ټماټر دومره انتهایی حد درجه پورې د دې قیمتونه ګران شوی دی ریپورت تیار کړی دی زمګه هم کار صابر شاہ ہوتی زمبا صابر شاہ طرف تا ہر کلی کم صابر تاستا جی ڈیرا میرا بانی زکیا خا صابر سے بوائے دے پیکیج حوالے سے رپورٹ تاسو تیار کرے مہنگائی ریزن سے دے چھے مطلب ٹماٹر کی قیمت ایک دم دم رہائی شوے دے نو دا ٹماٹر کی قیمت سنگ کو تا دا رپورٹ ہمو کت او دا مہنگائی نن سبا چھ کم دے نو زم گھر تب کا چھ کم دے لگیا دا پریشان دا متاثر ہم دا او داغه وجه چې کم ده نو عوام چې کم وای او چې کم مخه ته سيزونه راغلي داغه وجه دار چې د حکومت د طرف نه پدې سيزونه باندې لکه اوس کوم د ټماټرو خبرو کنن سبا ټماټر یو ډېر هاټ ایشو ده او دا په غون ملک چې کم ده نو
دا گران شوی دی په هر ځای کې بازی هغه کې خو بالکل شارټ دی شارټیج دی ټماټرو نو دا غي وجه چې کوم دا کاروباریان خلک ټماټرو کاروبار سره چې کوم خلک منسلک دی هغه خینو هغه وای چې دا حکومت په دې گاډو باندې ټیکسونه لګولې دي او دا هغه ټیکسونه دا وجه چې کوم دنو د دې په قیمتونو باندې سبزیانو کم زیات تر چې دا ټماټر زمو په مل کې په دغه کې چې کوم دی په دوه ځینو کې کیږي یو خو د افغانستان نه چې کوم دی دا راځي بل د سوات نه دا سوات ټماټر چې کوم دی هغه الریډي ګران دی صحیح ځکه چې دا هغه ټماټر کوالټي زیاته ښه ده هغه ښه ده هغه باندې لیبر چارج زیات راځي دغه زیات راځي نو د افغانستان نه چې کوم راځي هغه به اول ارزان پرې وته دلته کې مونږ دا جی نو اوس چې کوم دی یو خو د پیټرولو قیمتونه ظاهره خبره ده چې کله د پیټرولو قیمت زیات شي نو بیا خو ټرانسپورټیشن هغه قیمتونه هم د هغې زیات شي چې کوم دا کنټینرز دي تقریبا 40 کنټینرز چې کوم دی نو دا هر ورځ دغه نه راځي دا افغانستان نه او دا بیا غون ملک ته چې کوم دی دا ټماټر سپلای کوي نو دا هغې نه د هغې په وجه باندې چې کوم دی نو د دې ټماټرو د قیمت باندې ټیکسونه وجه ده او بله چې کوم دی دا او بل سپکې دا موسم هم لږ غونده کې دغه کله دا موسم دا سپیل چې کوم دی بدلیږي نو د دې وجه لږ موسم خو پخوا هم پخوا نه لکه مین وجه چې کوم کاروباری خلک دي دومره هاي لیول ته دې ریټونه نه دی رسیدلی سمره چې مطلب په دې سیزن کې په دې ګورنمنت کې دا روان دي او دا کاروباری خلک هم دا خبره کې عوام هم دغه جړه جاړي چې کله دا حکومت راته نو دی حکومت ویلو چې موږ به د عام عوام د پاره د عام خلکو د پاره او دا پرائم منسٹر عمران خان صاحب هم دا یو ویژن هو چې هغه په هغه ټایم کې چې دا پوسټ الیکشن چې کوم دا غي کوم تقریر نو دغه الیکشن کمپین کې چې کوم دا غي دا خبره شامل و عوام هم چې کوم دی په دغه دغه باندې دی دا ووټ ورکړو چې یاره پی ټی آی راشي نو دا به چینج راولي دغه راولي نو کله نه دا حکومت راغلی نو خلک و چې موږ حیران یو چې په هر سیس کې لکه د دالو قیمت تاسو ګوره د اوړو چې کوم دی دا مخکې ورځو یو مسله راغلی و 400 روپۍ چې کوم دی یک دم په یو بوره کې یو جمپ والے نو هغه خلک ډیر زیات متاثر کړل ځکه چې عوام عام خلکو چې کوم دی خوده سبزیانی دي او دا روټي دي هم د کاغی د خوراک سيزونه دي او انکم چې کوم دی نو په دې دغه کې چې کوم دی په دې اون کال کې تاسو ګورئ نو دا چا چې کوم هغه یو کال مخ کې دوه کال مخ کې درې کال مخ کې کومه سیلری وا نو هغه اوس هم په هغه سیلریز کې چې کوم دی لګیا دي ځکه چې سیلریز خو نه دي زیات شوی انکم سورسز خو نه دي زیات شوی نو هغه چې کوم دی هم په هغه کې بسنګ گزاره کوي لکه دا اوس پرون چې ما خبره وکړه نو پرون په مارکیټ کې چې کوم دی خلکو هم دا وي چې یو دیاړی مار دی داغه دروازه 500 روپے دیاړی ده نو هغه بچی هغه چې دا ټماټر 150 روپے دا ورسېدل آلو چې کم دی نو هغه 80 روپے تا دا آلو دوه قسمونه دی یو په 120 روپے باندې ملایويږي د دغه شان نور سیزن تاسو وګورئ مرچ کې چې کم دی ډیر زیات شو مرچ کې ډیر زیات ګران شي وی دی او ادرک چې کم دی هغه 400 روپے نه داغه یو پر کې مطلب یو ټماټر نه دی ټوله سبزی چې دا دینه علاوه دالو نه تاسو وګورئ په دالونو کې چې کم دی په 13 در میاشت کې په مارکیټ کې چې مونږه کم دکاندارانو سره او بیوپاریان دی سره مون خبر او کړاږي وای چې په مارکیټ کې د دالونو هر قسم دالونو په قیمت کې چې کم دی دا 30 نه 40 روپے فرق راغلی دی نو 30 نه 40 روپے فرق چې په هر یو سیس کې راشي نو دا یو عام سړی دا یو عام سړی په جون باندې به د کچن په خرچه باندې به سمره فرق پریوزی مخکې وچ دی کله بچی چا دا بازار نه سودا غشتہ څنګه چې ماهانه خلک ځان د بر راشن دغه بندوبست کوي سیلریز راشي او بیا په یا کم باندې غیلړ شي مارکیټ ته غیزان لا د کچن د پر سیزونو پوره کوي نو غیو چې اول به کم سیس په 5000 6000 روپے کې ملایوي دا کم زمون بچا خرچه پکې چلے دا یو عام غریب سړی مو خبره کو دا یو عام دغه نو هغه به وی چې په 5000 کې بچ کم زموږه خرچه کې دا اوس چې کم دی هغه په 10-12000 روپے کې کیږي نو آیا دا گیپ به دي څنګه پوره کوي ځکه چې د دې خو انکم هم هغه دی کنه انکم خو نه دی بدل شوی کنه خرچې زیاتې شوی نو عام خلک ډیر زیات په دې چې کم دی نو ډیر زیات پریشان دی پریشان حال دی او اخر به کیږي سو لکه د دې سیزن به حل سي سره دا موږ چې دا سبزیان او د خوراک سکاک د سیزونو والو د دین علاوه تاسو وګورئ چې د ترانسپورټیشن چې کوم دی دا انټر سیټي چې کوم بسونه چلیږي لګیا دي دا غي چې کوم دی په کرایانو کې اضافه شوی دا د دین علاوه چې کوم دی دا نورو خارونو ته د مردان پنده ته منسیره ته نور دینو ته چې کوم دا ګرځي دي په دې په کرایو کې اضافه شوې ده نو عوام وایي چې موږ کم کم سیزو جوړو او دا حکومت خو لکه موږ وایي چې دا زموږ لپاره به یو مسیحوي دی یو مسیحي کردار باید کیدا یو چین دی او دا غره
نو هغه وی چې دا خو موږ سره بالکل آر سولټو شو څنګه چې صابر تاسو ویلې مطلب سوات کې هم د ټماټر فصلونه دي سوات نه علاوه نور کوم سټیز کې دا جی په پاکستان کې چې کوم دي دغه دوه ځای نه دي لکه دلته کې چې کوم زیات تر دا دغه راځي د افغانستان نه راځي دا او دا دغه نه راځي د انډیا نه هم راځي خو هغه بیا چونکې هغه بارډر کله هغه تعلقاتو باندې هم منحصر کوي خو زیات تر چې کوم دي زمونږ په صوبه کې د افغانستان نه راځي خو د سوات نه راځي د سوات ټماټر ګران دي زمونږ صوبه کې دا کله کېږي ٹماٹر نو ٹماٹر خو کی دی خو خپل سیزن می د غمی کله زیات شي کله کم شي خو چرته دومره ریکارډ ته نه رسیدلې کنه چې لکه دومره دی خو ریکارډ مات کو د دینه مخ کې ته یاد شي چیکن قیمت چې کم دی هغه ډیر زیات شو او هغه هم ریکارډ مات کړو ایون د غټ اختر په میاش کې دا د کیږي چیرې چیکن چې کم دی د قیمتونه نارمل شي ودا اور کوم شي زکه چې غوخه سیزنی او غوخه عام زینو کې زیات لکه د غکی د غټ اختر په موقع باندې نو هغه کې چې کم دي نو 240 روپے په تاریخ کې پړم بني زلدا 240 روپے تا پر پی کیلو رسیدل نو هر طرف ته مهنګای دا او اوس خو د ټماټرو په کراچي کې چې کم دي 300-400 روپے تر رسیدل دي او بل طرف ته دغه وای چې د ریلیف پر کولو نه بجای چې کم دي نو څنګه چې تاسو په دې رپورت کې خبر وکړه چې موږ چې کوم دغه دی وزیر خزانه دی او ایون د پرون چې کوم دی د فردوس اشکاوان صاحب هم یو بیان مخه تراغلی او غوی چې را مټر چې کوم دی نو دا په 50 روپے کیلو دی او دا غی نه ابي شیخ صاحب چې را دا په 70 روپے نو غوی چې بجای د دې چې لکه دی موږ د پاره سو سټریپ پوچت کی نو نور زمون په زخمونو باندې نمک پایشي کوي لګي نه پته چلی مطلب حکومتي غړي چې دی هغه بالکل د دې سیزن نه خبر دی هي ته اډو دا پته نشته چې عوام سمرا مہنگای کې ګیر شوی دی څنګه دی د دې نه بهر آی پخپل مایند کې امدادي چې مطلب ټماټر ماغه 10 روپے کیلو دی او کنه جی بالکل لگا دا خو په سوشل میډیا باندې هم د ډېر زیات دغه شو چیرې دا په مین سټریم میډیا باندې هم چې لکه زموږ دومره ذمہ داران خلک په دومره ذمہ دارو پوسټونو باندې نهستي او هغه چې کم دې دومره غټ غټو هدو باندې هغه لګیا دي هغه دا سه لکه ایر ریسپانسیبل سټیټمن هو کوي نو دا ډېر د افسوس خبره ده نو دا د چا ذمہ واری دا صابر چې په دې باندې چیک اند بیلنس ساتي نو دا خو د ګورنمنت ظاهر خبره ده د ګورنمنت خبره ده کار دے چی اگی جگم نے میکانیزم سیٹ کی اگی دی چیزوں نے جائزہ اخلی دا اخلی پالیسیز اکانومسٹ پر ایک انوال کی او دا دیدہ پارا سو درمیانہ لار روباسی چنگ تاسو خدا رپورٹ تیار کرے صابر شاہ پرون چے دے دا ٹماٹر وی شو چے دا غلا روان دا مطلب ضلع انتظامیہ بخو بد دین خبر شو بھی کنا اگی سیکشن اگستے اس پوری مارکیٹ تے تلی دی اگی اس پوری اس قسم سے ایکشن دے دا پارا نہ دے اگستے شوی اس سیریس دا سے سو کار پدی دا پارا نہ دے شوی او پتہ نہیں لگی چې دا سره روان دي او سکیږي نو خلک هم حیران دي کاروباری هلکې هم پریشان دي نو دې ته پرې اس کې سم صدا غن دي صحیح عوام سره مطلب تاسو خبره اترې وشولې مطلب دې خو چینج د پاره تبدیلې د پاره ووټ ورکړې او زویم چې دې باغ چینج نه مطلب هغه خو هر څه دا داوی وی وادي وی خو دروغ ثابت شو خو عوام نو سوای چې مطلب د کی پی حکومت د عوام چې دی الګ شان دی د دې ګورنمنت نه متنفر شوی دی لکه جی خلکو خو د تبدیلې په نوم باندې دی حکومت لا وټ ور کړو ځکه چې کم روایتي سیاست په ملک روانو هغه هغه ویجره د دې بخاتمو شي او یو نوې حکومت پر راشي او نوې پارټي پر راشي نو هغه معمولا داسې کارونه وکړي چې هر زمونږ د چکم زړې مسلې دي نو هغه حل شي د جابز مسله ده د هیلت چې موږ وګورو نورې وګورو خو هغه خو الټه چې کم دی نو هغه وایي چې هغه زړې مسلې خو زموږ نه هېره شو چې دا نوې مسلې کوم وکتې لکه په پېښور کې که تاسو وګورئ کنه جی نو بلا مسلو سره خلک مخ دی که هغه د ټرانسپورټ ته هغه ورځ چې کم دی په پېښور کې په تاریخ کې بدترین ټرافیک جام او ټرافیک جام چې کم دی نو دا صرف د هغه ورځې دغه نه وو دا روزانه که تاسو چته په پېښور کې خوب تاسو هم ګرځئ موږ هم ګرځو روزانه دغه د دې مسلو دا ولی دا نېشنل ګیمز چې سٹارټ شوی دي سره چې د سکیورټي سخت شوی دا نو عوام ته کافي زیات مشکلات دي ټرافیک رواني چې دا کافي زیاته متاثر شوی ځکه چې چیک پوسټونه باندې چیکینګ چې دا لکشن دي سخت شوی دي نو دا د ټرافیک منیجمنت زموږ ناکامي ده چې مطلب دې طرف ته غي توجه نه ورکې کنه
او حکومت خو لکه بالکل وړو چېرته ښکاري نه کوي هر څوک دا وایي چې یاره حکومت له پکار دي چې داسې غټ ایونټس کېږي هغه کېږي نو پکار دی چې د حکومت د طرف نه څه ټرافیک پلان راشي څه دغه راشي د دې لپاره څه مخکې نه څه کار وشي څه دغه وشي خو دوی بالکل چې کوم دی کار شروع کوي نو این په موقعه باندې چې کوم دی بیا پته ولګي چې لکه دا مسله هم ده دا مسله هم ده دا مسله هم مطلب ډیلی عوام چې دی هغه څه ناسسي سره چې دی هغه ټارچر کېږي لګیا دی که هغه کوم مطلب مونږ د خپل خویندو میندو خبرو کو سهار کې ماشومان سکول ته لیږل شو گیس نشته دی دا غیې ته ټینشنې بیا د لوډ شیډنګ غټه مسله دا لوډ شیډنګ نه علاوه مطلب د بجلی قیمتونه څومره سیوا شوې دی هغه بیا یو ټینشن دی اوس مطلب دا مطلب ډیلی ادیاړي باندې چې کوم زمم خلک کار کوي مطلب آی د پاره د ټماټرو قیمت دومره ګران چې مطلب ابي خې دا غیې د وس نه بهر شوې دی ټماټرو نه علاوه صابر د کم کم سیزن چې دی هغه ګران شوې دی ټماټرو نه علاوه چې کم دی جی دا لیست تیار کړی دی چې کم دی نو 130-150 روپے کو ٹماٹر دی کنے جی دا 40 ٹلے لگا جی 19 تقریبا دا چے کم دے سبز مرچ چے کم دے 240 روپے دے مٹر 300 روپے دے گوبھی چے کم دے اگا خوص لگ رہا کم چو 80 روپے دے شملہ مرچ چے کم دے مٹر وغیرہ باہر نرازی مٹر کو دلتا نم دغا کی گی دا سر جان خو لوکل دی جاتا خو دے دی قیمتوں نتا سو گو رہے جی شملہ مرچ چے کم دے 300 روپے دے او د دې نه علاوه ادرک چې کم دی 480 روپے کیلو او دا بالکل لګدا قیمتونه چې کم دی دا کمیږي نه لګیا دي نو حکومت له پکار دي چې د دې لپاره څه میکانیزم څه دغه کې چې د دې څه مانیټرینګ کېږي چې دا ولې ګرانېږي هغې خو وایي چې دوکانداران خو چې دا زمیندارانو طرف نه راځي نو چې دا هلته نه راځي نو پکار دی چې د دې خو څه پوښتنه څوک وکړي څوک تپوس وکړي چې دا ولې ګرانېږي ځکه چې سبزي خو د عام سړي د عام خلکو خوراک دی او غوښه او چې کنه هغه خو آلرډي ګرانو اوړه چې کم دی نو خلکو باندې چې بیا وروسته پته ولګي چې دا چې کوست دی جوړ شوی ویل تا کې دا غي د وجه ټیکسونه دا غي د وجه یکدم بیا غو کوم قیمتونه واپس راغله نو هغه پیسې خود عوام ته مشکلات ملو شي کنه غي ته خود غو شي نو په کارداري چې د دې لپاره سره پراپر پلانینګ کی د غو کی نو صابر تاسو دا ریپورت تیار کړی دی آیا مطلب پرون څنګه چې ما مخ کې مولې پرون نه دای شو روانه سبزی قیمتونه دومره ډیر ګران شوې دي تاسو آیا مطلب دا ځلې انتظامی سره کنسرن ډپارټمنټ سره خبرې ترې شوې دي چې ای راشي او مطلب خبرې ترې وکړي چیک کی دا چې قیمتونه واقعي چې دا ګران شوې دي یا عوام پدې کې ملوثي ظاهره د با سبزی فروش چې دی هغه به هم د خپل ریټ نه زیات تجاوز کوي چې مطلب چیک پای باندې نه ساتل کیږي نو پرون چې کوم دی جی دا دغه چې کوم دی د خار کې چې کوم دا پیدا سکول چې کوم فریش مل چې کوم دی خرسي کې دی په دغه کې دا غزه فارمر چې کوم دی دغه دی اغي وی چې رمون به احتجاج کو نو موږ چې دلی دا اغي نه تاسو کو نه اغي وی چې یو کال شو چې زموږ دغه پاس شوی دی او اوس پورې چې کوم دی دغه قیمتونه د پیو د پاره په دغه کې په خار کې چې کوم دی درې قسمه په لګیا دی خرسي کې کنه هغه یو حکومتي ریټ باندې یو په 100 روپیز باندې پر کې جی یو 130 باندې درې کوالټیز دی نو حکومت غیر سنجیدګی ته تاسو وګورئ څنګه درې کوالټیز مطلب کم کې چې ملاوټ والا پای دی او بو مکس کې گی پای لکه ظاهر خبره ده حکومت طرف نه چې کوم اوریجنل دی هغه بیل قیمتي اج کوم پاوډر نه جوړی کې هغه بیل دی نو تاسو په خپل باندې اندازه لګوي چې یو د حکومت چې کوم 80 روپې کم پرایس دی حکومت طرف نه نو دا هغه په وس کوالټی ځکه چې صحیح کوالټی ولا پې چې کم دی په خار کې ملاوي هغه په 130 روپې باندې ملاوي او د دې دا ایشو چې کوم دنه دا د یو کال داس روانه ده اوسه پر حکومت طرف نه دومره ونه شو چې دی هغه د پاره څه قیمت د دې د پاره څه دغه مې دغه کی سرټ مختص کی صحیح نو خلک هم پریشان دي او دغه چې کوم دکانداران دي هم پریشان دي نو بالکل د جنگل خون ته قانون دی سو ته پوس ولا نشته چې دا سکیږي سنکیږي او الټیمیټلی اخره کې چې کوم دینو مسله راځي او مشکلات راځي نو هغه د عام سړی د پاره چې جیب نه چې پیسې دي دا چې انکم چې کوم دي مزدوران چې کوم دي جاړي مزدوریان نشته ځکه چې مهنګایي د خلکو کارونه چې کوم دي خلکو خپل کارونه چې کوم دي هغه کم کړی دي هغه کړی دي نو په دې حالات کې بیا خلک څه بالکل یو طرف ته ګورنمنت دا داوی کوي چې مطلب زمونږه اوس معیشت چې دغه بهتره طرف ته روان دی هر څه قیمتونه چې دغه به بحال شي کمی براوستې شي په دې کې خو چې مونږه ګورو هغه ورځ ورځ سیوا کیږي د غریب ولس مشکلات چې دغه ورځ په ورځ سیوا کیږي او بیا ټول نه غټه خبره چې حکومتي کوم غړي دي هغه بالکل نا خبره دي په کار د ضلع انتظامی په دی باندې اکشن واخلي چې قیمتونه ولې دومره ګران شوې دي سپیشلی بیا د ټماټرو قیمت چې دغه ولې دومره هاي شوې ده ډیره مننه
صاحب ارشاد تاسو ډیره مهرباني جی ستا پروگرام دا سلسله به موږ هم داسې جاری ساتو خو موږ سره وخت شوه یادمه د می طرف ته ځو جی ویورز ویلکم بیک ٹو دا شو او پروگرام پدی برخه کې مونږ تاسو سره شریکو د مشرق اخبار مهم خبرونه پدی کې خبر دې مونږ سره چې مشروط اجازه چې دغه مسترد کړی شوی دی نواز شریف چې دی هغه انکار کړی دی بهر تلو ته علاج لپاره دین علاوه مونږ سره خبر دې زراعت چکم پروجیکټ ملازمین دي د دې مستقل قبایلی معدنیات کې لیر چې دی مقامی افراد ته ورکولو چې دی هغه اعلان شوی دی امریکی فضائیہ بمبارے سره چې د سلور افغان فوجیان چې دغه هلاک شوی دی دین علاوه شپک پکې هغه زخمی شوی دی دین علاوه شمالی وزیرستان کې هم بارودی سرنګ دھماکه شوی دا پکې د پاک فوج درې ځوانان چې دی هغه شهیدان شوی دی آصف علی زرداری علاج لپاره کراچۍ ته منتقل کولو درخواست چې دی دا مسترد کړی شوی دی سید علی گیلانی وزیر اعظم عمران خان تا اخری خط لیکل دے دی بانی خبرو تر تا پارا مونگ سرا دا وقت موجود دی سینئر همکار او تزیہ کار محمد ارشاد صاحب ہر کلے کون تھا ارشاد صاحب سے بوائن نواز شریف چھتے باہر تلونا انکار کرے دے دا پخوانی وزیر اعظم نواز شریف دا مسئلہ چھتا دا دا کمپلیکیٹڈ شو لی گیا دی وقت پا وقت سونا وقتی دی گی جی اگا دا مسئلہ کمپلیکیشن دے کرا پیدا کی سوری او اوم سی کم دے نا داغی صحت حوالے سر چی کم دے کمپلیکیشنز مخی طرح سی جی دا دو مرا مطلب لکا پیچی دا مسئلہ نو خدا دا حکومت دا مختلف اقدامات یا چی کم دے نا داغی دا خپل چی کم دا فیس سیوین کوششو نا کئی دا اغی پا وجہ بانے دا پیچی دا شوا دا نواسی دا چی کم مطلب عدالتی معاملہ دا کمی پورا چی داغی دا دی کیس تعلق دے نو هغه چې ما کوم پورې ماهرین اورېدلی دي قانوني ماهرین سینر وکلا دغه رائے چې موږ اورېدلی ده نو هغه دا دی چې یاره د دې چې کوم دی نو چونکې اپیل پینډنګ دی هغه پینډنګ اپیل په بنیاد باندې په هیلت گراؤنډس باندې د دې چې کوم دی نو سزا چې کوم دی نو هغه معطل شوې ده جی او د دې ضمانت شوې ده نو په دغه دغه کې چې کوم دی مطلب لکه عدالت شرط نه دی خو دی چیرته دی مطلب سیکورٹی بانڈ باور کوي یا بس مطلب بار ته تلو باندې سبا بندي به وي دا سی اس قسم شرط چې کوم دی د عدالت اړخ نه نشته دی او دا د سیده چې کلم مطلب لکه بعد وخت عدالت چې کوم دی نو هغه دغه مثالونه موجود دي چې هغه شرایط ولګي لکه د مریم نواز کیس چې پاغه کې ویل چې هغه خپل پاسپورت جمع کړي په عدالت کې دغه ضمانت چې کېدو نو هغه کې دا چې هغه خپل پاسپورت جمع کړي نو دغه د دې کې د نواز شریف کې هیڅ داسې خبره نشته دي نه چې کوم دی نو مطلب لکه داسې څه نظیر ملاویږي چې یاره د نوم ای سی ایل کې اچول یا دغه دې وستلو د پاره چې کوم دی مطلب لکه بیا سو شورټی بانډ یا سو نو د ګارنټي اغشتل چې کوم دی هغه لازمی دي دا عدالتي فیصله په دې کې شته دي چې یاره حکومت د یو څو ابدید د جګړه چې کوم دی نو د یو کس نو مغه په ایسیل کې چولم شي او غي استلم شي هغه د پاره چې کوم دی نو په د چې کوم ایسیل کې قوانين دي پاره کې دا ایس شورټی بانډ څه ذکر نشته دي جی حکومت چې کوم دی لکه په دون دا یو وفاقي وزیر هغه د ویل چې موږ کوم دی نو مطلب لکه دا خپل ووټر د مطمئن کولو د پاره چې کوم دی نو مطلب لکه موږ باغې د پاره څنګه زو هغه ته پسینګ ویل چې موږ دا فیصله څنګه وکړله ځکه چې نواز شریف حوالے سره چې عمران خان کوم دعوی کړی وي یا غل نور اپوزیشن لیډرانو حوالے سره نو دا بالکل دغه یو ټن چې کوم دی نو دغه اغشته دی یو خو دغه مسله ده اوس چې کوم دی وخت په وخت چې کوم دی نو هغه د نواز شریف د صحت چې کوم صورتحال دی هغه خرابیږي ما چې کوم دی وختي بی بی سی کتلو نه غیب باندې دا دغه شی ده یو سینئر ډاکټر هغه دا ویلی چې کم چې مطلب د کم مخ کې د نواز شریف علاج کړی د زړه علاج خصوصا د زړه مسله چې کم دی هغه کمپلیکیشن راځي نو
بل ڈاکٹر چې کوم دې چې کوم مطلب کوئی ڈاکٹر یا باغ ته لاس میو نشي ځکه چې هغه ډاکټر ته پتا چې حالت سره هغه مطابق مطابق میډیسن لیکي یا هغه مطابق نو چې کوم علاج دی هغه به تجویز کوي او قبل سو پاغه باندې مطلب لګه تجربه کول کوشش کینو کې دي چې هغه ته د فائدې په نقصان ورسی جی دا وخت کې دغه صحت چې کوم دې نو هغه چې سونه ټایم تیری کې هغه خرابيږي د دې مطلب لکه فرض کا یو خدای دې نه کې کدا څه صورت حال جوړ شو نو دا هغه مطلب نتایج بسوي هغه چې کوم دې موږ تصور هم نشو کولای ځکه چې سند کې کوم دې مطلب حال ته یو شهید چې کوم دې ورکړې شو هغه یو لسکاله جن دې ولخ په خپل دور کې دا کوشش وکړه چې هغه چې کوم دې نو مطلب لکه دا هغه شهید د اثر نه سند یا ملک رو باسي جی او هغه پاغه کې کامیاب نشو سلويخ کال تیر شو اوس پورې کم از کم د سند هدا پوره کوم دې نو داغه شهید اثرات موجود دي او سم دې کوم دې نو داغه پنوم باندې ووټ غشتلی شو داغه پنوم باندې ووټ ورکړ کیږي نو خدای مګه په مطلب لکه پنجاب کې د صورتحال را پیدا شي پنجاب نو یو شهید راشي نو دا سلويخ کال داغه شهید شو اوس پوره کوم دې نو هغه اثر ختم نشو دا په مطلب لکه د حکومت څخه نور چې کوم قوتونه دي داغه د پاره به هم چې کوم دې نو یو غټه مسله شي هغه شاید چې ټول ملک به د دې اصل نه بعد تر ډېرې مودې پورې روانوي شي نو دا هغه لپاره یو د فکر مندې خبره ده بل چې کوم دې نو مطلب په لون چې کوم د کیبینټ اجلاس ته حواله سره شوی دی هغه کې وزیر اعظم په خپل ویلې دي چې ما چې کوم په خپل کوم معلومات کړی دي نواز شریف صحت چې کوم دې نو هغه خنه دی هغه چې کوم کنډیشن ټیک نه دی هغه په وجه باندې موږ انساني بنیادونو باندې دا فیصله کړی دا جی نو یو خدای دې چې مطلب لکه اوسم باندې خلک دا وایي چې هغه چې کوم دی نو دا یو ډرامه دا یو غپ دی دا چې کوم دی نو ډیل دی دا دی هغه دی نو یا خدای دې چې عمران خان بیا قوم ته دروغ وایي هغه دا خبرې کوي او یا چې کوم دی نو مطلب لکه واقعي د سزا او مطلب ولی مطلب لکه مخکې چې کوم نیب حکومت نیب کورٹ کې بالو غوړو نیب واپس چې کوم دینو حکومت تر غوړو حکومت چې کوم دین هغه بیا اول شي کابینټ کې به فیصله کیږي بیا چې کوم دینو ذیلی کمیټي جوړ کړل او هغه ذیلی کمیټي داسې نه سي چې لکه څنګه عدالت لګولې چې راشه او تاسو چې کوم نوټس هم جاری کړي او هغه چې کوم دینو سماعتم کوي او بیا وقفه شي پکې او بیګا ته 12 بجو پورې داږي سماعتونه روانو نن بیا 7 بجې ټایم ورکړې وي دا ټول مطلب لکه خبره دا سیده چې یو جیبا نوی پرېسیډنٹ دغه کیږي اصل کې حکومت چې کوم ده حکومت په مړه کې اډو کې ځان خطه ده دا اوس نه چې کوم ده تیرول شي او نه چې کوم ده نو باسو غوذول شي ځکه چې دی خو چې کوم ده نو مطلب کوم داوی چې کوم کړه وی هغه اوس دیګر دی حوالے سره ټولې غلطه ثابتېږي نو دې داسې تاغه کوشش پدې دغه کیږي چې داسې ځان له کوم ده نو فیس سیوینګ سره لاړو باسو چې هغه چې کوم دی نو زمونږ ځانم بچي او د نواز شریف نوم ځان خلاص کو بل خو نواز شریف چې کوم دی هغه وته پوزن چې کوم د شورټي باند والا خبره کړه هغه بالکل مستند کړي دا نواز شریف ته شروع نه هو هغه د بار ته تلو نه چې کوم دی نو انکاری او اوس په داسې حالات چې داسې شو هغه خو رضا شو خو ډیر داسې خلک داسې خبرې کوي چې داسې ډیل شوی دی او ډیر خلکو چې کوم دی هغه دا وشي اربونه ډالرې ورکړي دي او هغه په بنیاد باندې هغه بار ته تلو اجازه ورکړي دي بلکې بعد خلکو خو چې کوم دی نو په فیسبوک او په هغه باندې سونا خولې ده چې سونې لوی مقدار دی هغه په سټیټ بینک کې جمع شو هغه سونې تصویرونه ورکړي داسې ښکاري لکه دغه خلکو چې کوم چې په فیسبوک داسې تصویرونه اچولي دي دا په خلګاډي کې وړي او تل په سټیټ بینک کې جمع کړي نو دغه څه خبره کوي کېدلې ګنه یو خوا نواز شریف هغه مطلب کم از کم هغه خلکو ته یو جواب دا ورکم لکه چې هغه وایي چې په یو ایلیګل کاغذ باندې دستخط نه کوم هغه وایي چې یو شرط نه منم د چې څوک یو شرط نه مني یو ایلیګل کاغذ باندې دستخط هغه وایي چې نه کوم نه هغه پیسې څنګه ورکړي ډیل څنګه وکړي پیسې سونه څنګه جمع کړل نو کم از کم دا دغه تاثر هم پکار دی چې ختم شي که مطلب که څوک په خبره باندې پويږي نو په کار راځي دا تاسو ختم شي چې نواز شریف شي کوم دې سټیل مل هغه کم از کم ډیل والا خبره چې کوم دې هغه بالکل غلطه ده هیڅ قسمه داسې ډیل څخه خبره نشته دي او د نواز شریف اخیری وخت په اړه کوشش دي چې هغه په ملک پاتې شي او کوم مطلب لکه بیا د حکومت یا د نورو ادارو د خواهش کیدی چې هغه لاړ شي بعد چې هغه تلک شانته
د ساغ شتل موقع ملو شي لکه چې څونه چې وخت دی کې معاملات هغه پیښې د کی صحیح خا ارشاد صاحب دا خبره هم شوې ده چې مطلب ک سابق وزیر اعظم نواز شریف په هر سی علاج لپاره د تاریخ تیرا کې چې مطلب بیا به واپسی دی کله کې دین له پدې کې خبره شوې ده چې زر ضمانت وی هغه دې جمع کی دا وی ست زر ضمانت سر زر کو مطلب ده کزر ته وی پیسې ته وی رقم ته وی دغه ضمانت دې جمع کی خلک دا ټول به ضمانت په تور باندې دي ضمانت دې جمع کی دا دي کې خو ما خود وی لیکره چې قانوني ماهرین دې حواله سره وی چې داسې ایس قسم نظیر نه ملاویږي چې دا ایسیل نه د نوم لري کول او د پارا د هغه چې کم دې نو مطلب ایسو قسم شورټی بانډ هغه الډی هغه چې ما په عدالت کې جمع کړی ولې کسینګ چې مو به پاغه باندې د عدالت تړخ نه ایست تاسو بندیز نشه چې هغه موومنت نشي کولای بار نشتلې یا چې کم دې نو مطلب دا یو خبره ده چې یو سړی ضمانت وشي نو هغه چې کم دې هغه مچل کې جمع کړي هغه عدالت ثواب دي چې هغه سونه پیسو مچل کې هغه نه ډیماند کړي هغه جمع کړي که فرض کا مطلب لکه هغه د دې د پاره چې سبا دا کیس چلیږي او دی بیا عدالت چې کله وګوري چې عدالت کې حاضر شي کنه حاضر دي دا هغه ضمانت چې کوم دی نو هغه منسوخ شي او هغه مشل کې ضبط شي نو دا هغه کې الډی دا شی وی دي چې مطلب لکه که فرض کدي مطلب په ملک کې د ملک بار ضمنه او دی عدالت کې نه پیش کیږي مشل کې به ضبط کیږي چې کوم قانوني کاروي دا به کیږي صحیح دا څه نظیر نه ملاویږي چې دا مطلب لکه ای سی ایل د پاره چې کوم دی نو دین مخ کې مشرف هم تل آیا هغه څه داسې څه دغه ورکړی دي ضمانت ورکړی حالانکه هغه اوس په کورټ کې نه پیش کیږي هغه مطلب لکه دغه خلاف چې کوم عدالتي مقدمات روان دي هغه په هغه کې نه پیش کیږي نو دغه وکیلانو دا بلکې چې کوم انډیپندنت وکلا دي هغه دا وایي چې دا سه ایس پرېسیډنت نشته په ماضي کې چې هغه چانه دا یو سپرا کورټ چې کوم دی نو مطلب لکه هغه غړي شي کې دی خپل لغه کوي چې ضمانت وروړو نو جمع کا دا اصل کې مطلب لکه کوشش کیږي داسې چې دا مطلب بونګا لکه څنګه چې ما ویښه فقی وزیر دا ویل چې دا مونږ بخپل خلکو ته څنګه چې کوم دین مخې ته ځو جی دا دی خپل داوی چې کوم دین دی د غاړې چې کوم دین یو توق جوړ شوی دی چې دا اغه نو ستدي اخلاصي نشته دی صحیح خاجی وزیراعلی خیبر پختونخوا محمود خان چې د قبایلی ضلع باجوړ کې د وزیر اعظم قومي زرعي ایمرجنسی پروګرام چې د هغه باقاعده افتتاح کړی ده دین لوا قبایلی چې کوم مادنیات د لیر مقامی افراد ته ورکولو اعلان شوی هغه چې کوم دی نو مطلب لکه قومي ایمرجنسی د چرګانو شروع چې کوم پروګرام دی جی په هغه کې هغه په باجوړ کې د هغه افتتاح و یو حالت چې کوم د زراعت پروژه ملزمین دي د هغه مستقله اعلان کړی دی پروژه ملزمین ته ما خیال بیشتر شي کوم دی نو هغه مستقل شوی دی پتا پات شي پتا څه باندې یاد باندې پات شي وی جی یو خدای دې چې مطلب دا پروجیکټ چې څونه پروجیکټ ملزمین دي دا اوس مطلب یو ریواج جوړ شي هغه بیا دوست مستقل کیږي نو په کار شي دا کوم پروجیکټ کې بیا کوم ملزمین ورته کیږي هغه په میرټ باندې راشي که سبا ده مستقله خبره کیږي چې دا کم از کم د میرټ وایلیشن خو نه شي بګي نو یو خدای هغه په کار چې هنده د پاره کم از کم داسې کیږي چې کوم پروجیکټ یو ټیمپرری وی او کنټریکټ وی کار کې مجاب به شغل په میرټ باندې ورکړي کیږي بل د قبایلی مدنیات چې کوم د لیس خبره ده قبایلی علاقو کې چې کوم دین او مدینه مخ کې چې کلا غفاټا سیستمونه هغه کې د قبایلی مدنیاتو د پاره د گورنر صدر مهتا محمد خان یو پالیسی جوړ کړی و او دا غي د پاره دا چې دا مطلب لکه دا به چې کوم دینو کم چې مقامی خلق دي د علاقې د اغي په مرزه سره بدالي ورکړي کیږي هغه دا دانو چې خامخا د مقامی وي خو دا هغه چې کوم مالکان دي کوم قبيله دا کوم قبيله په علاقې کې چې دا زیات لم چې کوم دینو ماربل قانون دي په قبایلی علاقو کې چې په کوم قبيله کې علاقې کې د کان دي دا هغه قبيله د مرزه مطابق به کوم دینو مطلب لکه لیز ورکړي کیږي ها جی باقي به باقاعده چې کوم دینو جلسه عام بکیږي کولو جرګه به یغې کې په ټول خلک موجود دي د قبيله دا غینه به تاسو کیږي چې دا لیز چې کوم دینو د فلاني ته ورکړي کیږي په دې ساته اعتراض شته کنيشته دا غینه پاس واغې چې کوم دینو که اعتراض وي هم به وي او که نه وي هم به وي او دا ټول پروسیجر چې دی نو دا به باقاعده چې کوم دی به ویډیو ریکارډینګ کیږي چې سبا څوک دا ونه وشي دا چې کوم دی فرضي کاروي شوی ځکه چې موږ ملک کې فرضي کاروایان هم کیږي
نو دا خو مطلب لکه آلریډی یو پالیسی وا خو بعد لغی چې کوم دې اسویل چې مقامی خلکو لا هغه کې دا مخ نه دانو چې مقامی خلکو دا اوس مقامی خلکو ته زما خل چې خبره کوم مقامی خلکو ته هغه فائدہ رسی نو د دین بل خبر نشي کېده صحیح خاجی امریکی فضائیہ چدے دہشتگردو خلاف چدے آپریشن کڑے دے اوپدی کی بمبارے سرا سلور افغان فوجی چدے اغا ہلاک شوی دی شپک پدی کی زخمیان شوی دی افغانستان حالات چی گم دین اغا ارس طور دا مطلب کا خرابے اڑخت روان دے بمون دماکیم کی گی حملے دا طالبان روانی دی اغی کی جگم دے مرک جوبلی واقعات کی گی او دا چې کوم دغه د امریکای د فرندلی فایرنګ چې کوم کیږي بمباری فرندلی بمباری کیږي د دې واقعیت هم چې کوم دی نو ډېر تسلسل سره په افغانستان کې کیږي دا پوزن چې کوم دی نو سلو د افغان فوجیان او شپک مړه دي او شپک پکې زخمیان دي جی نو دا څه ښکاري چې مطلب د امریکای سره چې کوم جنگي سازو سامان دی دا مطلب د دنیا جدید ترین سازو سامان هغه سره دی او هغه کې چې کوم دی د غلطه احتمال ډېر کم وي عموما په داسې ځای کې او چې کوم تسلسل سزا سے دا واقعات کې نو څرګار دي دا غلطي یا هی منره دا داسې سزا په دې کې نشي شاید دا قصدن چې کوم نه غي وخت په وخت شاید کې بعد وخت کې دا غي څه شک شو شو به یاري په بنیاد باندې کوي نو دا د افغان فورسز او د امریکای فورسز منځ کې چې کوم یو اختلاف شاید دا د غي نتیجه هم کېدي شي صحیح د سره ریلیټډ خبر ته چې افغان صدر چې د دې دوه غیر ملکیانو په بدل کې درې طالبان رهنما رها کول چې د اعلان کړ د دې کې مطلب د حقانی نت ورک ډېر اهم ارکان پکې ان حقانیم دي حاجی ملی خان دي مختلف مطلب لکه دا چې کوم دي نو مطلب د ټاپ لیډرشپ کې چې کوم دي نو حقانی نت ورک راتلل جی دین د پته لګی چې د افغانستان کې د طالبانو اثر سخصونه دي چې هغه مطلب لکه اوغواړي نو هغه خپل مطالبه هغه منظورول شي په کوم د قدرت لري لري شي کنه لکه څنګه چې مولانا فضل الرحمن ویل شي دا مونږه چې کوم د اجتماع د قدرت لري لري شي چې وزیر اعظم گرفتار کړي نو دغه طالبان چې کوم نه غي د دین د هغه دلته په افغانستان کې د قوت اندازه کیږي چې دوه غیر ملکی اغوا کړي دي او الته امریکا د غیر نیټو اتحادیان د افغان پولیس افغان فورسز او هغه چې کوم دین هغه بایزیاب نکړي شو اخر چې کوم دین په دې ته مجبور شو چې طالبان نو سره پاغي باندې بارګینینګ وکي سودې بازی وکي او د هغه په بدل کې هغه دوه کسان کې پرې خو درې چې کوم دین هغه کړ نو طالبان یو غټه کامیابی هم دا د دین چې کوم دین نو دا یو میسج هم دنیا ته دی چې مطلب لکه افغانستان کې د دونه وسلې د استعمال باوجود د امریکای چې کوم دین اربونه ډالر خرج کړي افغان حکومت کوششونه وکړل خو دا غي باوجود چې کوم افغانستان کې هغه کامیابی بیا نه منتله صحیح خاجی را بشه د مشرق کارټون طرف ته په دې کې تاسو کې تل شي وزیر اعظم عمران خان چې د اکونومي پتنګ لزول کوشش کوي چې په کې رکاوټ ته ازادي مارچ دا چې کوم مطلب لکه د ازادي مارچ خو سه یو دغه دی بانه دا ځکه چې هغه چې کوم ازادي مال شي هغه نه پټي چوک کې نه پاګه دی کې کوم دی چې مطلب لکه د حکومت اهم انسټالیشن دی یا دا چې کوم دی روزمره عمر چې کوم دی کوم متاثر کیږي عمران خان چې په خپل کم درنه ورکړې و هغه خاص پټي چوک کې ورکړې و وزیر اعظم هاوس پیرالایز شي او زموږ ادارې پیرالایز شي او زموږ چې کوم دی نو ټول نظام چې کوم دی فیډرل سیول سیکریټریټ شي هغه پیرالایز نو دا مطلب لکه دا خو هغه سي درنه خو نه ده بعد علی یو بانه چې کوم دی نغې د پاره یقینا ده لکه چې مطلب مهنګای چې کوم کوم وخت لاړه ده او اوس خو په دن ټول خلک ګرځیدل چې ول 10 کیلو ټماټر کم ده کې به ملاويږي او هغه اصل کې یو غلطی دا شی و چې هغه یو صفر لګول کړو غلطی نه زمو چې کوم اوس خو پکې شاسې 50 روپے کیلو مټر هم راغلی 50 روپے کیلو واقعم چې کوم دین 20 فونو پکې کم لګولې بعد د موږ مطلب لکه دا چې کوم کیبینټ دی لطیفې جوړول کېږي ما ایران دي او د دې مختلف لطیفې جوړې کېږي دا 50 روپے کیلو مټر کم دکې بلایيږي او 100 روپے کیلو ټماټر کم دکې بلایيږي صحیح خاجي دې موږ سره انتقال پر ملال خبرونه اې طرف ته
انا لله و انا الیه راجعون د سواد ممتاز آرټست ناصر شین ځوان زوی عبد علی په حق رسیدلی دی. مرحوم تیر ورځ ابایي قبرستان سیدو شریف کې خاورو ته سپارل شوی. د مرحوم ایصال ثواب لپاره فاتح خوانی جیل روډ سیدو شریف کې ادا کیږي. د سیدو شریف معالج سیف الملک بابو صاحب په حق رسیدلی دی. مرحوم تیر ورځ ابایي قبرستان سیدو کې خاورو ته سپارل شوی. مرحوم د ناصر علی، فیاض علی، اسرار علی مرحوم کرکټر، امجد علی او اکرام علی پلار. د مرحوم ایصال ثواب لپاره فاتح خوانی جیل روډ سیدو شریف کی ادا کیگی. د گاډلنګ بازار انور علی په حق رسیدلی دی. مرحوم تیر ورځ ابایي قبرستان کې خاورو ته سپارل شوی. مرحوم د اکبر علی خان مرحوم زوی او د ملک امان خان وراره وو. د مرحوم رزمی قل به سبا نیر غاړه گاډلنګ کې ادا کیږي. د سواد سینئر صحافي او دنیا نیوز رپورټر سلیم اثر پلار امبر خان توتا په حق رسیدلی دی. مرحوم تیر ورځ ابایي قبرستان منګوره کې خاورو ته سپارل شوی. مرحوم د نعیم الله هم پلار وو. فاتح خوانی جامع مسجد عثمان آباد منګوره کې ادا کیږي. د آسٹریلیا دورې لپاره قومي ټیم کې شامل د ځوان فاسټ بالر نسیم شاه مور بی بی ابایي قبرستان معیار جندل کې خاورو ته سپارل شوی. مرحومه د حاجی مظفر شاه کور ودانه سلیم شاه او کلیم شاه هم مور بی بی وه. د پیښور سید مجاهد علی شاه په حق رسیدلی دی. د مرحوم جنازه تیره ورځ ګلبهار نمبر 4 اجاز آباد سره نږدې مکی مسجد کې ادا کړی شوی. مرحوم د سید ماجد علی شاه، سید مظهر علی شاه، سید شاهد علی شاه رور او د عمر، حمزه او عثمان پلار وو. مرحوم د راجا سهیل، سلیم او زیشان او خیو مټه مغل خیل شبقدر کې معروف شخصیت حکیم سید محمود شاه هاشمی چشتی په حق رسیدلی. مرحوم جنازه نن مټه مغل خیل کې ادا کیږي. مرحوم د مولانا سید اسماعیل شاه، سید شاه جی الارج، سید انوار علی شاه ڈی ڈی او چارسدا، سید ہدایت علی شاه الارج، سید زاہد علی شاه او سید محمد علی شاه پلارو. د بخشالی حاجی حبیب الرحمن کور ودانه په حق رسیدلی ده. د مرحوم جنازه نن بخشالی عیدگاہ کې ادا کیږي. مرحوم د حاجی ممتاز علی او حافظ ریاض مور بی بی وا. د مرحوم رسم قل بعد جمعې په ورځ محله ټکر بخشالی کې ادا کیږي. جی ورس پروگرام په دې برخه کې مونږ تاسو سره شریک کړل د مشرق اخبار مهم خبرونه. داسې نور هم ډېر زیات مهم خبرونه موجود دي مشرق اخبار کې، بیا تاسو کتلی شئ. ډېره مننه ارشاد صاحب تاسو پروگرام دا سلسله به جاری ساتو، خو یو بریک نه پس چرته به هم نځئ، مونږ سره اوسئ. کنه چې بیا ګیلر نه نیچ یار تا ماته ویل نه دي نه سبا چونګه ټایم لګای شو دا دیو جن او کتون کو تو سلامونه دواګانی درې مهرباني تاسو هر سار کې کوم نه کنه زما خبره یو زما د زکه خبره برداشت کوي ډیر غټ ژوند دی زما خو خیر د اجازه خبره برداشت کوي خیر دی کنه یو خبره ده کنه برداشت هم انسان کې پکار دی اصلا او برداشت ډیر امپورټنت شیز دی ډیر زیات صحیح ده خو موږ انفورچونټلی په بعضی شیزونو کې چې برداشت پکاري نکو التکی نکو او جکم زکی نی پکار ادم برداشت کو ہے نا یا مت مثال کہ تو باندې بازی کرون دی امگا پ قسمت باندې ورو ور بس برداشت یو کسن تمو شو کو چر مگا برداشت کو تیری برداشت ولی مطلب ایک دم کمی دی کی ولی راغلی دا کمی کمی زکا خبر راغلی چی ٹیمپرمنٹ دا خلق لوش شوی دی زکا ایشو جے زیاد دی کنا گورا یو مسئلہ بلا مسئلہ تاسو مثال کې زړه تاسو خبرو کوم سٹم نه چې کوم دغه د سٹم نه او برداشت تاسو د کمپیریزن کوم تاسو په یو منټ منډه وه ټیک شو کنه یو منټ نه پس تاسو به یو نیم منټ منډه وه بیا نه پس دوه درې سدو دا غارنګ پر سي مخکې زی تاسو دا شان دې برداشت تم دې پہلے بتا سو چې کوم دغه نه ډیر پخټ خبر باندې برداشت وکړو بیا ورو پرو کمی دو کمی دو کمی دو کمی دو کمی دو دوانه یو بل ته انډایرکټ پروپورشن دی صحیح ده کنه نو اخر کې برداشت بالکل ختم شي ا صحیح خبرم انسان ته چکم نه کنه غلط غلط تخاری انسان باندې دا غارنګ ایج فیکٹر هم پکې شامل وي زکه ایج سره سره هم چکم نه کنه سړی هغه برداشت کمیږي کمیږي او اوس اولډ ایج والا چکم نه کنه هغه چونکی هغه هارت بیټ یا مثال کې تو باندې هغه بلډ سپلای مازغو د عمر نه کیږي صحیح اې د وژنه د هغه برداشت لګ کم وي صحیح چې به یو کالر دې موږ سره السلام علیکم وعلیکم السلام زیکر څنګه خیر ده بالکل ټیک ټاک څوک دی موږ سره یاسین خبره کا وزیرستان خاجی څنګه تاسو ښه یاسی الحمدلله تاسو ښه ټیک ټاک بالکل ټیک ټاک سبا ویل غواړی تاسو پروگرام کې پروگرام ته هو اجازه ده نه کنه اجازه په چټه باندې ده
اچھا پروگرام کو معلومات نشتا رہتا خا جی او چرتا و خے بیا خبر ہو کی برداشت پانی با خبری کوي تاسو او کی ٹی کال ڈراپ شو او یاسین سے بیا چرتا باہر راوته دے کنا مارکیٹ مارکیٹ تا او هغه چکم دے کنا تا اندازو لا ګولا چیرې اجازه خونن پروگرام کې نشته خو زه خیر موږ هم کړه خلکو سره جوکس کو کنه موږ هم حق جوړیږي چې خلکو سره ټوکر ټکارې وکړو نو بار زکیا برداشت چې کم نه کنه هغه ممکن سبب کو ختم شوی دی زموږ په فیملی ایشوز د وجه نه دغه رنګ ډیر ایشوز د وجه نه چې هغه کې زموږ هغه کیمرا تلو راتلو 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 اې دا بس چې کم نه سبا تاسو وګوره خو برداشت هم کوي د وجه نه مطلب برداشت هم کم شوی دی امدی د وجنا مطلب رشتو کې تنازعات او غدوري هم د دې وجنا پیدا کیږي ځکه چې مطلب معمولی معمولی خبره چې دی آی باندې تاسو چې دی غام نو رشتہ انسان ختم کی کنه حالکه نه د پکار داسي چې کله تاسو رشتي ساته سره به تاسو خپل زړه هم غټ ساته او بل خبره دا چې مطلب کوم فرند یا تاسو کولیګ ته یا تاسو کوم رشتہ دا آی کوم خبره تاسو باندې بدلېږي پکار دی چې الکترونیک پوها کې یا د پر خپل زړه غټ ساته خپل ځان کې کنټرول پیدا کړي الکترونیک برداشت نه کار واخلي الګا ریلیشن مخ کې تلی شي ډیره کول خبره ده کوم ځکه بل سهار سهار صفول ولی صفا صفا نا سحر کو زړه ناشته نه کوم نا سدي خړلې دي خدا وګوره دا بادام می خړلې دي نو ګوره دا استا هغه بالکل هغه چې مزغونه کوم هغه لاندې خانه کې خبر پر دی کنه اگر وځي ته شي هغه بهر وځي ا بهر وځي یاري کنه بالکل ټی خبر ده زکیه لکه مطلب هغه ریلیشنز چې کوم دي کنه زمونږ خاندانونو خپل مینس کې بالکل نو ظاهر خبره ده غېده وجنه هم دې برداشت ده وجنه هم چې کوم نه کنه هغه لګه ایشو راغره ده اکثره مرګري وي کنه او یاري دوستي چې کوم نه په بخیرتوب کیږي دا وی کنه چې راکته به هغه سره بغیر توپ کې نو مخکې وځي اصل کې دا خبر لګه الټه ده تاسو به غیرت کوی په غیرت کارونو باندې من تاسو کې تور باندې یو غلط کارو شو کنه تاسو په باندې غیرت وکړو ور اول خدای دې کې چې هر څه کارو شي خو تاسو خپل غیرت شو خپل ملګری ته چې خبر نه ده صحیح یو بل کال تر اجازه السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام سوپتی مونسرا جی سہانا سنگ ٹائم نہیں ختی رہے گی جی اللہ شکر اب تک سنگے سے بالکل ٹھیک ٹھاک سب بھائی سہانا ٹاپک تے وہ رہے دلو جی سب پروگرام دے جب کلے دے ادھر جب سلام علیکم اور سب پروگرام دے جب شوق سلام دیرا مننا نن منگا برداشت پانی خبری کہو سب بھائی سہانا دے حوالی سرا جی برداشت ډیر خوشی دی جی تاسو برداشت کوئی تاسو به هر نمونه مقاوم ملاوی جی او ډیر زیات خبر دی تاسو دې څنګه پتہ دې تاسو خو دی او موږ ډیر زیات خوښ دی تاسو جی صحیح تھینک یو سو مچ سہانا جی تاسو پروگرام موږ ډیر زیات شو سر ګور نن موږ چې تاسو ناشته څنګه کوم تاسو پروگرام موږ آغاز واخلو ها تاسو پروگرام ته ناشته ناشته کوو جی زبردست زبردست اسی ته ناشته کې ناشته کې مسو خړل ناشته خا سہانا اجاز بھائی ناشتے کی تاسو سو خوڑل جی جما فیورٹ کو جی املیٹ ہی اور پراٹھے بھی جی ملتا بھی ناشتے جما دی نو صحیح اور سحر کے چوائس کے لکھی گی جی بالکل وری کی اس وقت موسم کو دیر یخت نن موسم دیر زیاد دبارانا دے جو تاس کا یو شیرو انتاس پا بارک جی بالکل جی وائے پی پا اسمان کی سٹوری دیر جی خوش پگمائی پتی ہے والا اسمان کی ستوری دیر دی خوش پگمائی پتی ہے والا تو دنیا کے خلق دیر دی زکیہ خان پتی ہے والا او دیر مننا دیر والوطا زکیہ خان والوطا دیر دیر والی تینکیو سو مچ نا علیکم تینکس فکر والی والیکم سلام جی والیکم سلام جی سیئے زمان واز ہو رہے دو وی پتنګ ټینګ اسلام علیکم تاسو اصل کې جالیس شو کنه لګ یا جالیسی خو مخاوی خو چون کې زه فیمل نه کوم کوم جالیسی نه کوم صحیح او بل کالر دې موږ سره السلام علیکم وعلیکم السلام زګی خو دې څنګه ښه جوړی بالکل ټیک ټاک څوک تیرور مې موږ سره جی رشید صبر کوم د پېښور نه خاجی څنګه یې وخت مخ ته ریږي شکر شکر الله تعالی یې جربې څنګه یې څنګه بالکل ټیک ټاک رشید صاحب تاسو خو یې صحت مزاج ته بيدونه خدي یې جربې عادل به غیب شوی دا روټو والے یې جربې خبر بازار والا کم یو خبر بازار والا روټو والے مرشد خا خا سنگل رشید صاحب صحت مزاج خدي یې جربې دې نه ښکار غیر حاضر یار غورازر خو ته د توس غورا زه خو راځم سحر هم راځم مستونه راځم او غیر حاضر ته اوس تل ځم په ما باندې لګي یار بس ایجاد به موږ د پوس کو کله کله وادل به دي هي دي به دي کی غیر حاضر هر نخکاری ته دا څه کار دی ابر زه راغلم خبر بازار ته بندش پګ روټو والا پسې ورلم کنه کجی نو بس کی دي تار نه ځان پټکړی بیا
راجو بھائی ان شاء اللہ خیر رشید صاحب بس زندہ آباد اللہ دے خوشرا ساتھ کا روزگار خراب دے بس صحیح شو ڈیرا میرا بنی جڑ گیا اللہ دے خوشحال او ابارا ساتھ جی خا اجری سی جی کم نہ کنا دا ہم ڈیرا زیاتا یو ایشو دا صحیح دا آ واہ ایشو دا دا چٹک شو جلی سی زویں پکارم دا سکه جلی سی هغه شان دی پکار ته چې مطلب ای سر دای ته به زړه خوري کنه خپل ته به سوچونه کې یو ګره دا د دې ته ای سر وستا وزن کوي یار دا زما په خیال دی اجاز وزن نه زیاتیږي د دې په شام دا وجه دا جلی سی نه نه زه یک دوک شزونه کې جلی سی فل کومه فارو شز کې جلی سی نه فل کوم هم غو سیکریټ دی ها ابدا ته بیا پټ وایم صحیح لکه زما کم کم شزونه کې بالکل انو هغه به دوباره کیږي تاسو دوباره خوننه نه کیږي بیا په سوانی پروگرام کې تاسو لپاره لازمی پلی اچھا اچھا دا خره بیا غیر په دې چې ته خل محمد خسې یو غانو له کوچ دې سره اړم خوشاله شي ها جی بالکل بالکل اوکے دې ټانکیو ډیر مهرباني ډیر مننه تاسو ماشاءالله جی مونږ یې سره ډیر پمن ډمن ډما ته کړو دا څه خی کنه انسان څه حد دې سره اکټیو وي کنه خوشاله سره ابل انسان مرابخ کی ور سره بالکل مونږ راویخ کړو کنه الله خیر کنه ہاں نو خبر ہے میں نے کہا کہ خو شیزون کی جلی سی پکار دا زکیہ میڈم کنا غزکا دا اس لکشان جلی شو لگنا بلکہ ڈیر اگر سنگ سہانا ما تا غشیر ہوئی لیکن آئی نا پس چھے دے کوئی دے جاس خبری گڑی وڑی شوی اس میں ماتم کال راش یار سے بھرو کا ماتم ہم سوک شیر ہوئی راغ منگسر یو کال گرو اسلام علیکم وعلیکم السلام جی جی سوک تے منگسرا الطاف حسین جی پشاور نا خاجی الطاف حسین وقت مختیری گی سنگ ہے تاسو خیر خیریت جی جا صاحب خری جی بالکل ٹھیک ٹھاک شکر دے جزا ما تا پوس رکڑو الطاف صاحب بالکل جی من جا صاحب تاسو پوس کو ہوتا سو بھی غیب ہے یار سو کو سہارم اعظم او جس پیم اعظم خو یو پکے دا مسجدگری ٹیم ما خام ٹیم پکے نہ اعظم گنی دا ٹیم خام خار اعظم بس صرف مشرق ٹی وی ونی وینو دا سو یو پیرن مرا سره ملو شو پتن چی یاد میرا دا کنا صدر کی صدر کی میرا اوشما او جی یارا جانی ما تا چکم دے کنا ایکسیڈنٹ مشی گو زما مزغو کی لگ چکم دے کنا غبا موری لگا روس تلے دا کنا ہوا اس بلا ہر سے دوبارہ فریش کی گی اینا پس بیا زما مزغو چکم دے کنا کار کئی صحیح دی جی اس کو سار سار وقت ری ہم ہا دماغ کو فریش ہوا فریش دی خور ناشتم نہ کرن حالتا گلوکوز نہیں ورغلی ہوا صحیح شو جی صحیح شو بس مشق تی وی ٹولت دعا سلام خاجی وعلیکم السلام ډیر مننه تاسو انا نو خبره مې دا کوله اوه فلمونو کې دې کتلې څنګه چې میموري خبره وکا ها وا وا بالکل دا واپس سټیک وغیرہ سره وحال غواړي دې دا پاره چې کوم دې نه درون سي سره دې دا پکاره چې ما سره سي او الله دې نه کې الله دې نه کې یو انسیډنٹ پکار دې ځا انسیډنٹ په سترګو کوم سم میموري واپس راشي ځکه ما تا افټر شاکس افټر شاکس راځي هغه ایکس رې ټایپ وندې کې نه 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 هغه دا صرف انسان کې خوف چې دی هغه ناستي زړه کې یې رہی ځکه چې هغه تا دومره مطلب انسان هغه ټایم نه پوهی کنه چې ما سره سو شو نه پوهاږي نه پوهی کی زمونږ د لندې کوتر ولا خلکو ته پوهاږي وي کنه پوهاږي ها ته نه پوهاږي کنه دا خبر وته دي ستا سو لندې کوتل والا ازو لندې کوتل صحیح کال ما ته اوس پته چلی دا ها ها ګوډ تا ته اوس پته چلی دا دیس از ناٹ فیر دیس از ایکستریملی بیډ کنه نو زکه خبر وکړم ګډ کوم غا خو یو کالر دې پر دا کال دا سوالی وکړم بالکل اسلام علیکم اسلام علیکم میم وعلیکم السلام سوک تی مونږ سره زه اوس وانه پر دې خبر کوم پېښور نه خاجي څنګه اې تاسو خو یې الله کرم دې تاسو خو یې بالکل ټیک ټاک سبا ویل غواړم اجازه وایي اجازه وایي خبره بالکل جی ټیک ټاک عثمان سره تاسو خو یې بالکل سر بالکل ټیک ټاک چې تاسو سره ملاقات شوه هم دې او ډیر یو نو سټیټ سایټ کی او ان شاء الله او پروګرام د ماشه نظر خروان دې او په خو مې بل یو غزل د شریکو مخبل خاجي بالکل بالکل جی کی اجازه دې بالکل اجازه دې سر جی ارشاد پلیز زله کوم نن دغه یو کار کول شمه
دې د مې نکله بل روزګار کولای شم. واه واه ډېر ښه. او تاسو په محبت کې په یو ځل کې حیران یم. زبردست په محبت کې په یو ځل کې حیران یم. نظر ته دعا او نظر کولای شم. ډېر ښه جی. او ما باندې زمينې د ستنه شمه اخلا. اها ما باندې زمينې د ستنه شمه اخلا هم لکه فرحات فخر کې لار کولای شم. واه واه او داخله نن زمينې انتظار هم سره نه دي. دا کوم نه لمی جن انتظار هم کړی نه د ټول عمر د تعالی انتظار کولای شم خو نه کېد چې نور لا پینو کوم دی ونی دنیا پر دې نه نور لا پینو کوم دی ونی دنیا پر دې ده نو دا یو بدن د صفدار کولای شم ډیر منه ډیر راځي ډیر لا ډیر خولې ډیر خولې عثمان فردی صاحب دا رنګ فون کوي موږ سره غزل وزل شیر کوي که تاسو یاش یو سورې مخکې مو تاسو ویلو الکان غزل کی نوټی شو اې کوم دا جنہیں خواہش پاکستانی بالکل جنہیں غزل لکھی اخبار خواہش پاکستانی دس از دنیا کی خوبصورتی عمدہ خزر او رنگینی عمدہ دئی دلاسہ دا رنگینا کپڑے منگا چو میک اپ زنانا دا پارا دے منگم رنگین کپڑے چو اخو اس چڑیا خالص شنی کپڑے چوری دی اور یا باس چکم جڑی کپڑے چوری دی مام چکم نے کنا کو یو دو درے سلور قسم کپڑے خو مام چوری دی کو اس تے شاکنگ پنک چوری چولے ریاض صاحب چکم نے اگرم گاس لائٹ اون دے گرین کپڑے چوری دی کنا نو دا غور مونږم کف لیکن دنیا میں رنگینی جو ہے کیا وہ زنانہ سرا دا اس شک پگنی اس شک پگنی کدا کدا د مور په شکل کی وی بالکل کاغذ د خور په شکل کی وی کاغذ د کور ودانې په شکل کی وی یا د کور رانې په شکل کی وی وای الله دې خیر کی یا چې کم نه ده بس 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 په شکل کی وی کالر طرف تا السلام علیکم وعلیکم جی سوک ته مونږ سرا فیاض خبرې کوم ته خبر نه جی فیاض څه وای تاسو زه بدا وای ما چې موږ له پکار دي د خپل مشرانو خیال ساتو جی او موږ له پکار دي خپل کشرانو شفقت وکړو صحیح ډیر ښه او زه به یو دوه شعرونه وایم بالکل جی ها د جون شمه بمړوي زبانه یم دا یادگار دا محبت دان سر واخلا خواه فیاض صاحب ٹی وی آواز دلک بند کنو دا شعر و شعری بلک خوشی خواه جی آوا زکر مونگ دا اخبر آواز و اپس رازی کنن و زکر کنفیوز کیو آوا پلیز او ستاسو دوباره سٹارٹ والے جی خواه آوا زا فیاض خبر اکم نا پیخور نا نا اشعر دوباره ہوئے بلکو تاسو جزا شعرون سر شامل ہوں خواه دا جن شما بملوی زبانی ہم بابا جی دا یادگار د محبت ځان سره واخلا خجی ډیر ښه په خوبونو کې مدام راځي آشنا نه په ویخه کې یو ګام راځي آشنا خجی ډیر ښه ډیر ښه افګار پروت په سورنګار دی لمبه کیږي حمزه پروت په سورنګار دی لمبه کیږي افګار پروت په سورنګار دی لمبه کیږي ها جوړ هیرو لبه ما خام راځي آشنا ډیر خجی ډیر خا فیاض صاحب ډیر زبردست الله خوشاله وبار ساته او کوشش دا کوي چې کوم پروگرام ته فون کوي نو ټي وي आवाज کټ کوي بندوي ځکه چې هغه با ما ته پته دی چې هغه ټي وي ته وګ نيسي چیرې کا سمې وي کنه هلو اته اوري کنه هغه بیا موږ ته واپس راځي چیرې دا خو आवाज چې کوم دی کنه اسا کې هغه ټي وي کې اوردل غوښتل غواړي چې زما ټي وي کې आवाज په आवाज اوري کنه چې څنګه لګيږي السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام سوک تی مونگ سرا جی عباس خلیل خبر کوم دبئی نزد کی تاسو خیر جی بالکل ٹھیک ٹھاک شکر دے عباس خلیل مسافری مختری کی الحمدللہ اجاز خان څنګه لې بالکل ٹھیک ٹھاک عباس تاسو خیر صحت مزاج خدې یار جی پرون کوم تا تاسو ہستو ٹو بډو بی پاپ پاڑو نه لګولا اثر کې هغه کوم سره تا ملمر اغلی وکنه جی نو هغه وسه پدې باندې پریکټس کومه خاجی خاجی او وی نیکسٹ ٹائم انشاء اللہ پرسن دی رازما او عباس خلیل صاحب تبزو شکو بڈو پاپا ناوے می جی د شیرونو اغاز تا زګر دی او دو شیر بزبو مې منو خبر خو زما پہلا پورا وری کنا عباس جی جی ما وی لا کس ویل کنا چې زبا جی جی شکو بڈو پاپا او پاپی چولو باندې بزو پریکټس کوما خاجی خاجی اوس تاسو خبر وکي جی ما وی جی او دو شیر بزبو مې شیرونو اغاز شوه دینو او پلیز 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 ارشاد ڈبے میں ڈبا ڈبے میں کیک ہاں واو میرا اعجاز لاکھوں میں ایک وہی قربان یو بلم ہوا ہے یو بل شیر دے ہاں واو پلیز پلیز
هغه دی وی کاش تیرې منہ پہ چیچک کے دانے ہوتے کاش تیرې منہ پہ چیچک کے دانے ہوتے واہ واہ جی واہ واہ کاش تیرے منہ پہ چیچک کے دانے ہوتے چاند تو تم ہو ستارے بھی پاس ہوتے واہ واہ زبردست جی ڈیر سے ڈیر رکھ جی دا اس او دا زکیہ خان دا پارے یو شیر یا پلیز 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 او ڈیر خپل شیر دے او جی وی گوتا می پ گوتا کی ستا دا گوتے گوتا دا گوتا می پ گوتا کی ستا دا گوتے گوتا دا او گوتے دی رسوا کڑ مو تولم تا پتا دا وا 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 گوتے دی رسوا کڑ تولم تا پتا دا رنگ ہے کہ نا رنگ بجی پٹول مشرق بند جمع سلام السلام علیکم وعلیکم السلام جی وعلیکم السلام در مہربانی عباس خلیل صاحب ڈیر سویٹ ڈیر ایکٹیو اور ڈیر خوندور کالر دی جی زکه چې ستا تعریف وشو پکې نو تاسو ته مو ته ډبا سوهانا پکې تاسو تعریف وکړو اجاز لاکو او په سوهانا خوب وی چې یاره پته شته بچپن کې داسې قسم شاعری کړي دی چې کاډونو باندې کاډونو کې دی لیکلي دا نیچے انګور پڑے ہیں میں اٹھا نہیں سکتا اور زکیہ بہت دور ہے میں بلا نہیں سکتا داغا شروع سے بہت سارا ہوں نکل کے نا بیاز میں بل کالر طرف سے اجاز السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام سوکت مون سرا ز ازرا یم پشاور نا جی ازرا سکوی ز هاوس وایف یم او تاسو ډیر خسته لا پروگرام تاسو دوانو کمباین ډیر خروان کړی دي او ورکی کی در سره نه ز ساحه چې زما حزب نو ماشومان لاتې کنا نو په کوم اساس پروگرام ز خامہ خدا ګورم صحیح ډیر کو عمدہ ټایم کې نه چې زنانه فارغه کینی فکر شروع شي بس ما ٹائم تاو سرخ پاس کی گئی تینکی سو مچ عزرا اور اجاز بھائی سرخ بری کروان جی جی عزرا سنگھ آلے خیر خیریت دے ٹھیک ٹھاک تا سے دیر خیستہ خبری کوئی دیر دغه سره ریلیټډ خبری کوئی ماحول سره نیچر سره ریلیټډ خبری کوئی تاسو ډیر مهرباني ډیر مهرباني مون ته ډیر آگاهی ملاوی کی بس ټایم تاسو داس خبرو کی کنه نو هغه زمونږ لډیر د خبري کنه زمونږ ټایم سره ډیر خدغه کیږي صحیح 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 نور مشمول ټول خدي او خدي شو تاسو ما سوزل قتل می مینا بازار کې مینا بازار کې دا سره کولې جازل ته گیر شو یلا خیر دې ځان له شرټ اغستو صحیح نه مینا بازار کې او شپې ټایم مو ما شپې ما خام ټایم او جی د شلېټ اور ټایم تاسو نه له شټونو دکان کې تاسو ولاړ وې او اصل کې دا چې کارو چې ما تا مرګره مې دې کنه نو ا کزن مې دا غو چې کوم دې د ماماو کنا حال تا غیر بس لمنو بیا ما ویل تا سر ملاوی کوم کو بس بیا ما ز بس خلق بیا تیر د غشی کنا دی وج نه بیا ما تا سر ډیر خبري ونه کی بس لری نه در تاسو رفته ته خا خا نه نه جو ډیر مرا بنی زرا بس دواګانو کی میا ساته کنا اني ټایم کچر ته موګه تر اواز بس نظر کولونو پنارنج می مشته بس ما ډیر خوښ زه ډیر بس نه ملاوم تاسو ته بلکې ډیر وخت نه ملاوم چې تاسو سره دلته کې بل انکر وکنه هغه ټایم نه ماته ته ملاول کوشش کو چرنن نن زما کال ملو شو خا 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 بس تاسو همت اون بیللو بار بار پر ڈائل لسٹ میں ما بار بار ڈائل کولا ڈائل کولا ڈائل کولا ڈائل کولا اینڈ کے چرتا تاسو کال ملو شو صحیح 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 ډیر مرا باندې زرا تاسو سره مخبر کو ډیر خره تولو ګدلو الله خوشاله بار ساته دعاګانو کو میا ساته صحیح ده Thank you so much, Azra. خان اجازه دا کوټ تم مینا بازار کې غسته نه دا کوټ دا څه کارو چې زمونږ اوسو کرا پول کولو شو کنه چرته ته بزان پټې کنه خدام نه چې وای خلک د ډیر پیژنې نه بیا ته دا څه زیتم نه شتلې دا څه کارو ته خبرو ماسک چوا بریک طرف ته وځو بریک طرف ته بریک نه پس ازو بیا ته امپورټنت خبرو هغه ټایم بتا خبرو ذهن کې سوچ کړی چې اب مجھے کیا فرار کوم لاره زیات لنډا لنډا کباډي بازار کباډي نه کباډي بازار ادی اور سره خبر ده هند نظر کړو اوس به خبر نه چینج کوم ٹھیک شو ٹھیک شو ویورز زبه یو ور کوټه شاندی ده می طرف تا جی ویورز ویلکم بیک یو زله بیا تاسو هر کلی کوما مونږ سره یو کالر هم موجود ده السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ چامونګه یاد کړیو رمضان صابر د ضلع باجوړ نه تاسو سره نیخ پنیغه مخاطب ډیر مننه زمونږه ریګولر کالر څنګه رمضان صابر
الله دې خوشاله کا قدرمن شه ته څنګه ایستاسو چې څونه سټاپ دې زه ټولو ته یو ټرک سلامونه کوم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. څه به وای نو ما خو لاول د ټولو نه مخکې یو دا ته پوس کاو چې ستاسو دا کوم پروګرام دی نو دا په ریډیو وي او په ټلویزیون یې کو څنګه چل دی؟ تاسو ته ډو پته نشته دا په ټلویزیون وي؟ ټلویزیون نه پس بیا په یوټیوب لوټي. ټلویزیون ټلویزیون باندې دی مشرق ٹی وی باندې تاسو کتلی شئ روزانه سهار نه نه والی دوله سپوره. بالکل ان شاء الله تعالی دل تلګي د بجلیانو مسالې دي نو زه زما بار ته روانې مده خیره سنو بیا به حل ته ګورو. خاجي خرز رمضان صابر دین علاوه تاسو یوټیوب باندې هم کتلی شئ دا پروګرام؟ بالکل دا ما به کتل دا مشرق ٹی وی دا ټول زما سه په یوټیوب باندې دا غدي او ستا خو چې څونه پروګرامونه یو ته په ارزه کې نو هغه خو زه خامخا ګورم. خاجي ډیره مننه ستاسو. او بس زه به یو درې شعره تاسو ته ډالۍ کړم که ستاسو اجازه وي. بالکل جی ډالۍ کې. او وایي زما په حال باندې خبره شوه توبې وباسي. اها زما په حال باندې خبره شوه توبې وباسي او خیر مې د سر غواړي او ډېرې صدقې وباسي. اها او ما له په ژوند یې د خوږو ټکې راکلی نه دی. ما له په ژوند یې د خوږو ټکې راکلی نه دی اوس لیونۍ شوه چې د قبر مې خازي وباسي. وا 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 ډېر ښه. او ریباره نه دی راځي نه دی راځي نه دی راځي ریباره نه دی راځي نه دی راځي نه دی راځي دا نور څه نه کوي د خولې نه مې خیری وباسي. وا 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 ډېر زیات ښه ډېر زیات ښه. او چې څونه خلک زما هغه ګوري هغه کو مسافر دي یا په دې وطن کې دي نو ټولو ته دعا سلام کوم او ستاسو یو جهان مننه چې وخت هم راکو. خپل ډېر زیات خیال ساتې رمضان صاحب ډېره زیاته ښه شاعري دې موږ سره شریکه کړه. ډېره زبردست شاعري ویلې. شاعری شاعری کې کې زم چې لاړ شي خپل شانې سندرې ته ډېر خپل خبر دی وګړه خو ا خبره مونږ نه هېره نه ده سيده خبره اچ تا وې زتا سره شریکوم شاپینګ حوالی سره هغه طرف ته به هم راځو ایشولا واورې دلا انجوای کړل شو ته ور سره تا ور اتاو نه شولې نه اول نه زب مزغو کې سره غړي کوم او ها مایند کې چې کم نه کنه سړې کم ډانس کوي کنه په بریر کې نشي کولې په ما مایند کې چې کم نه کنه مون وا کم کوي کنه او دغه له متاثر زیات کم سنگر نه اجاز متاثرہ ٹولو کے زیاد چکم دے کفایت شاہ باچا خواہ کیا کمی ہو دے آگا اچھی وقت دا سے خوز دی گئے خواہ مائیکل جیکسن خواہ داغی دانس نا مائیکل جیکسن نا آگا شان سٹیپ سے چرتک میرا ڈینجرس باندی میں زدکڑی خو بیارا نیوشو پریکٹس مینو کڑی آو صحیح خائد راز رابو شو خپلا شاپنگ حوالی سرا خواہ نو آگا داگا خبرو کنا مادم چی ما مینہ بازار کے قتلے ہوگا نا نو دا چې کارو چې مو زما یو مرګر هغه ماته لکه دا لنډي سامان چې کمی کنه دا کباړی والا چې کومه د غره کې دلی په بورډ کې دی کوټه کې دی په یو نیمځه کې نه ته پیدا کې دی دا پټک سره کنه ما دې دا ډیر زبردست یو دا داسې یو دا غسې وی کنه دا به کله خرابې کې دا چې کوم دی امپورټډ دی مټیک شو لاړو شو چې ګرځېدو نو یو قسم یې خیر اجازه دی کنه پروګرام دی ګورو ډیر مزه کوي نو ما وی الله خیر کنه دا اوس وګوره ایس خبر نشتا گورا پا آگے کے شاپنگ سے شرم نہیں دی کول پکار بلکل آو عجزی لویا با چاہی دا عجزی اختیار ہو لی خوز ہمون خلق بیا آگے نا یو بل گن تکیو دا غی جوڑ کی کنا بد گرنی کنا مطلب دا وانی اس ٹائم پو لگیو گورا دو خدا شورٹ سال تا ناغشت دیو گورا دی دا کمی سال تا ناغشت دی مطلب ولی چی نور خلق استعمال ولی شی نو ولی بیا چکرہ پکے باہر رو تو نا یو کاکا جیو ماتی ولی جاس سے بجاتا ملاو نو شو بھگی نا آگا ٹیز ما تاثرہ چکم ولی خراب شو کنا نا ما مار گریتے مو گئے رضا تھا میں خودے تا گورا میں تم مدائی تا زینو تا بوزے ممی بوزا خوش شرم نه دی پکار اجاز نه دی پکار نه دی پکار نه کوم نه دی پکار مطلب موږ خو ظاهر نه ظاهر ٹی وی باندې راځي هر څوک پیژني خو دې مطلب لکه څنګه چې مارکیټ ته تللی ما نو هغه یو څو دلته مارکیټ کې خلک ولاړ نه وي وي وګوره وي خبرونه والا چې دین او سبزی اخلي سبزی هم نه لو چپلې هم نه لو بډان هم نه لو اصل کې موږ چې کوم دې کنه بعضې شیزونه که موږ باونډډ یو نو هغه د سوسایټي د وجې نه لکه هغه ستاسو خبره چې یاره یو طنز او یو خندا غوندې کې مزاق چې کنه جوړي کار به ولو بیا مو خیر بالکل السلام علیکم وعلیکم السلام ښه لکه هغه یو طنز غوندې کې مزاق غوندې کې د وجې نه هغه غریب لکه اوس موږ غریبانان چې کنه موږ لمټای شو
کوم زوم نه ان کیس موږ په بل چا باندې راوړ یاره علی عباس ته خو زی راځي او مال راوړه ما دا پارا لړګي شړ مې کتل دې کنه اپا کې ما ته راواله کنه یا دا غرنګي چې کوم نور غریبانان وی اچھا وس نه وی برانډ چې دونه غستو حالکه دم برانډ حالکه شوک لری دا برانډ دی بالکل دا برانډ دی خو یو منټ یو کالر دې موږ سره السلام علیکم وعلیکم السلام جی جی سوک دې موږ سره محمد حسین پیر محمد حسین عثمان زون 400 دینه خاجی څنګه تاسو خیر خیر خیریت 400 دی موسم څنګه دی خدی جی خاجی سبا ویل غواړی پروگرام کې بس اجازه ته موږ ته د دکان دی خاجی ها او جی محمد حسین سے جوړ پسو ګنده تاسو د وجی بس تاسو سره گزاره کو دا څه خو خزا ډبل سلای په سو باندې مطلب ډبل سلای ما یره جی بس تاسو سره گزاره کو نور لکه خلکو سره مونږ هر څه پیسې ته اخلو سیره سلای جی زنجیری سلای په سو باندې وشي ډبل سلای زنجیری سلای زنجیر سلای او هغه نه چم کوله سلای چې او او بالکل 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 نو بس دا لکه تاسو له بکو خلکو له لکه ډیر ګران کو دا 2015 روپے بس وګړه 400 دا ګرځم محمد حسین پسې به ګرځم بھائی د محمد حسین صاحب دکان چرته دی بس اتمانزو کی جی بس تاسو سندغه تاسو ز پیجر مملکه لکه داسې نمبر مو راسته د موبایل نشته کی دي شه مشت ول نه ول دي خا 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 ما پیج نه بالکل جی زه صحیح نه ولاده پکې خیر راځي خا بیا غمو ان شاء الله تاسو سوچ کی لاړې جی نه نه نو زه اصل کې سوچ دا کوم تاسو ما پیج نه کنه نو دیو جن نه ما مطلب ملاقات شوه دې پرسه بس لکه کوزر او شو غفخ کې نه کو پاتش نو مزیا بالکل بیا ودا سے لکه دروریان غون ته کې بہت منزو تر شو دا محمد حسین سے تپوس بو کو بیا بالکل جی بالکل بس تیرانو کندی ات منزے خا ز صحیح شو ان شاء الله صحیح شو جی مہربان جی تھینک یو سو مچ تیرا من نستا سو تیرا میرا منی جی تیرا میرا منی مینا محبت او کنا دته وای مغم اخپل کتون کو سره ټولو سره مینا محبت دی بالکل الله دا محبت قائم او دائم او بقرار ساتي امين سو مامین بالکل جی تاسو سبزی خبره کوله او لکه سبزی کی مطلب سبزی به مونږه خلک نه خرو بالکل مونږه مو مستاسو په شان دي خلک یو سنگه نور مطلب او ماغه شان دي رهن سهن هغه د چ مطلب دی زموږه لایف سټایل چې سنگه سکرین باندې ګوري کنه دی به آی حساب سره سوچ کوي چې مطلب دی سبزیانه بنو خري صرف بیا چې ګوري په سکرین باندې خو مونږ ډیر محتاط یو زکیا بالکل انتهائی محتاط یو لکه خدای نه خواسته خدای نه خواسته په غلطه کې داسې یونی خبره مونږ نه بالکل ان انټینشنلی لاړ شي چې مونږ ته پته نه وي نو ما شو مان ناس دي فهمي ناس دي په مایند باندې بیا په اثر غورځي بالکل چا دا دومره بیا دبد یا دومره بد تمیز کوي ما نه په یو پروګرام کې ځکه غلطه نه خبره وته لیوه تو فیمل کال کړو نو ما لکه ان انټینشنلی هغه الفاظ مونږ ارکانو د پاره استعمال مونږ ما غي ته پاره استعمال صحیح زه انتهایی شرمنده دومره شرمنده کنه چې لکه ما دور از بخنه غختله ما با مافی غوړم مافی غوړم کنه نو انسان دی خامو خ بیا ما شومان ګوریا دین بس غلط مطلب والی کنه بالکل خو زم نن سبا وی ور زوم چې دا غ دمر په هشه وی دی او په دی بالکل مطلب اوس ای ته پته چلی چې مطلب غلطه نه کوم خبره وشله زبا مونږ سره یو کالر دی السلام علیکم اوکے جی دوباره تاسو کال سلام ډډ ډ مې باندې الله خوشاله ساته نو دا صرف دا نه چې مونږه په ټي وي کې چې کوم نه کنه خبرې یوني محتاط کو خالص صاحب ګرمه ګرمه کاور وړه بس اخته ملو شو لکه دا نه چې مونږه صرف په ټي وي کې ځان محتاط کو بهرم سیدا ځکه ما شومان مو ته ګورې څنګه زمګه یو ایمیج جوړ شوی دی کنه زه تاسو کال خو نشته نه نه زه تاسو خبر کوم زه به چې کله ورکوټه مو کنه ما مده مشرانو کو تو یا غړ غړ خلمو ته غیبه دا سیګریټ سکل ما به ارته سیګریټ کې څه خوند شته تاسو کی لکه ګوره ما په مایند باندې سره شو کنه اغه مشر کې دا احساس وینو هغه به زما په مخامه کې دا سیګریټ نه ګوره ځکه ضروری نه ده چې مونږه مثال کې تور باندې خپل فیملی کې چې کوم مشران دي اخو دا اخو ټی شو په خپل ځای شو بل خبره ګوري ایټ لیست کوم احساس کول پکار دي چې مارکیټ کې تاسو ګرځي سیګریټس کوي او ما شومان ته ګرځي نو هم دا چا بچی دي
بالکل سنگه جی پخپل ما شومان باندې مړه خفکی دا شان د بل چا ما شومان باندې مړه خفکی بالکل احساس ځان کې پیدا کول بالکل احساس پیدا کول د چنن سبا احساس کو غری خلکو کې بالکل ختم شوه دی که چرته په روډ باندې اکسیډنٹ شوه دی یا که تاسو چا غریب سره مدد کې سبا ایستاو لاس کې موبایل یا کیمرا بخا ما خای چې مطلب ته په سوشل میډیا باندې غا شیر کې چو ګره مطلب زدا خېګړه کوم لګم یو تا وایرل شوه یو ډیر زیات پکچر چې مطلب یو زنانه ناشته دا وی ته زر لوټ ورکې لګیا دی شپک کسان او یو پکچر د پاره مطلب دا خو اسلام کې ویلی شوی دی چې ستا لاسوم د دین چې دغه خبر نشي چې ته چا مدد کې اسلام علیکم وعلیکم السلام جی سوک تی مونږ سره د کوم ځای نه باچا خبر کوم د عمان جی باچا سیب څنګه یې تاسو خیر دی تاسو خیر ټیک ټاک بالکل ټیک ټاک مسافرین خطرېږي او خیر دی خاجی سبا ویل غواړي پروګرام کې جی بس تاسو پروگرام ګورو ډېر خپل لري دې ته ډېر په شوق ناشي ډېر مننه تاسو چاته سلام دیوالی گل غواړي او جی تاسو ټول ټیم ته سلام غواړي وعلیکم السلام ثانک یو سو مچ خپل ډېر زیات خیال ساتي بچا صاحب فرست کالر واز د سی وی کنا ډېر زیات کنفیوزي ایکسایټمنټ کین خبرې بیان کی جا یو بل ټایم کې لګی رځلې هم یې کنه چې سنا خبر سنگ کما ما ام چې کله رول ټی دفو مې اکړو نو سم یاره دلیو ما یار دې څه خیر دلیو ما خبرې بند نه نه کی کنا خوشاله کې انسان مطلب هغه یو بل شان دی فیلینګ بالکل بالکل ما مزه سے تیز تیز خبرې کول لګیا به بعد کې پتره ته چې یو بل کال اور طرف ته زوی جاز اسلام علیکم وعلیکم السلام جی سنگ ته بالکل ټیک ټاک چا موږ سره غډون کړه دې سرتا جی چار سری عمر زونه جی خاجی خیر تاسو شکر الحمدللہ جی سبا ویل غواړی تاسو یلا جی دا ویل غواړم دا یو سی او سی سولو شی او مینه بازار والا جی جی نو اجازه به پکې چې لکه زه دا چې دا غته تلی عمر دا پړلې ته جی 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 خاص نه کرے تا اول دم ما سره یو کس ملو شو ها جی نو یاره جی زه دا ویل غواړم دا خو لګه د مینې یو اظهار دی کنه جی جی لګه دا ار یو سټانډرډ لګه څنګه چې های کلاس خلق دی دا مډل کلاس دی دا لو کلاس دی نو دا ار یو کلاس بیا د مینې خپل یو د مینې کولو اظهار کولو یو خپل طریقه وي کنه جی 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 ماما د دې مینې نو ویلی چې جاز به د سره خبرې کول غوښتل یا دا شروعات او در خبر کول وختل نه راغي بل جواب سرل کی دي شه دینو نه نه سرتار سی بو دي دي سی بو دا غا غا مینا جج کړی نه سرتار سی بو مینا وای جی جی مونږ هم دا خبرې په مینا کې کوله یایو لکه زمونږ دی خبرې پسې روسته یو بل لوجیک پټ مونږ هغه خلکو ته خالی ویل لکه نه مونږ خو لکه ما خو دا مطلب واه بابا غا اظهار ته ما خو لاړ کنه کی دي شاغ ټیم دا غا غا رویه ده کم نه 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 کی دي زیاد به زمونږ یو ستار ده کنه جی تاسو لکه پټی وی راځي تاسو یو بل پروگرام وګوره ما غانې تاسو بیک گراوند کې هغه بالکل جی لایو موږ غیر یو سوال ساده تاسو نه کیه کنه جی هغه ډیر مزیدار و ده مینې لکه خبر هم دا کولی چې موږ په یو خاندل کنه به خوشاله شو یوازې بټي وي تنا سو یو پارټنر شي سړی مرګري چې تاسو خبر کې شي صحیح صحیح نو جی لکه وې زمنګ نه خلکو لکه تاسو سره ملي دا یو ځای کې چې وینو په یو طریقه خو به سره خبر او ستاسو کوم نه یو سرتاج سی بو جی جی سرتاج اوس تاسو خیر دی ورکوټه غونډه کې خبره کوم کنه زما هرگز دا مطلب نه و چې ما دا کس په ملایدو باندې تنقید وکړم بل څه ما دا خبره نه وکړم ما دا خبر وکړه چې مونږه هغه کمزې کې سامان یا مطلب کپڑے کبڑی اکثر په کباړ باندې مشهور وی کنه جی صحیح ده یا په اردو کې وته لنډه وی کنه سرتاج سے تاسو ما خبر اوري جی جی بالکل ها نو ما وی چې الته مونږه شاپینګ کولو هغه کس چې ګنده ماته وی چې اجازه سیب سره ملاونو شو پکې نو لکه ما هغه دا ما هغه په نو لکه څنګه دا تاسو یو بل نوګو کنه ما ته لکه مونږ جواب دای چې یار نه زما په کې خپل نو ورګه دی بل ځای کې ګورم نو فیل سړی لګ محسوس کینو دوباره دوی ما خبر او پسې کولی څنګه نه جی نه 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 تاسو سره به خبرې کولو تل تاسو ولې دا چې لګه بالکل سردار صاحب کو تاسو په دې باندې په هنه شولې چې مطلب زمونږ د دې خبرې په شا مطلب سو دا مطلب به مونږ تاسو ته وایو ځکه چې ډیر د سی ویورز به چې په خبره باندې نه دی پوي شو چې مطلب هغه دا غني چې مطلب مونږه بدو غړل کنه ته دې چې داسې قسمه خبرې هغه یو کړی دا به مونږه ټول تاسو ته وایو مونږ سره وخت شو یو دمه دمه طرف ته ځو Thank you.
واجی وا ډیر زبردست غانه وا ما خو ډیر زته انجوګ ډیر زیات زاک تاسو چې کم دی لګیای په فانس ته کوم دی کنه میسجز کتل کنه ریپلایز ورکوي او فیدبیک راغلی دی زمونږه پروگرام حوالی سره ما ته دا میسجز هم شریک کو خاجی بالکل میسجز به شریک کو زګیا خو دا خبر لګه امپورټنت غړم زمونږه کاکا جی وختي فون کړو وا وا نو هغه ته خبرو کوم چې لکه بعضی خلک دا سوچ کوي لکه څنګه تاسو ته سبزی مغستم نه غوړه خبرونه مره سبزی لی یا مثال کې تور باندې مونږه کبړی بازار ته تلو ته مونږه سودا غستل سیم ډرس سیمي کپڑے یا لکه خوغم برانډډ کپڑے دي خو کپڑے دي نو بعضی خلک په مونږ باندې دا سوچ کوي چې یاره مونږ ډېر زیات مالدار یو یا مثال کې تور باندې زمونږ کروڑونو اور زمونږ لایف سټایل په بالکل بدلی کړه لکه د بری دنیا خلک په تکرار بالکل مونږه چینج کارو خو مونږه او ما غستاسو پر شان دي خلک یو مونږه سبزی مخرو دال مخرو کپڑے جامې څنګه تاسو عام بازارونو ناخ لیدا سی مونږه مونږه مخلو بالکل جی خو زما خبره مقصد دا نو چې مثال کې تور باندې ما د چاس پکاوی کړی وی یا بل څه خبره وی بالکل کچا ته دا رنګ سه فیل شوی نو زه ته بخنه غواړم خو زما خبره مطلب دا و چې لکه مونږه خلک دا نه ایکسپیکټ کوي چې یار ایټ لیست تاسو لاړ شي یا چې مطلب دا کسان مونږ جی کبړی بازار ته زما دا خبره مطلب اونډه نو زیات پکې چې کم دی کنه سنو او بل د زمونږ معاشري او بل یو سوچ چې کم وخت ما تاسو ته وي چې راغی دا سوچ کوي کومه چې ډېر زیات کر بلی بلینیرز یا بل سيو یا مثال کې تور باندې موږ د مارس جوپیټر نه راغلی او بل سیارې نه موږ ته بل څه کارو کنه جی نو یا مثال کې تور باندې خلک راشي موږ سره د مینی محبت اظهار کوي موږ دا غیر سره ډبل ټریپل کوو سیریس ته هم ځکه چې چا ته ملاټ شو ما سره سودا شانتي ملاوي شي زه بالکل هغه ته دومره ریسپانس ورکوم چې لکه هغه بیا خپل حیران شي چې لکه دا څنګه چلې نو خبر نشته الحمدلله کا کجی امید دي چې زما په خبر باندې با تاسو په شی وي او کبیا هم چرته کمه به شي زما فی غوړم کال زما بخیر بالکل چې زو په کال طرف تاسو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سوک ته مونږ سره هيا حسین ملکان نه خبرې کوم جی ها جی څنګه تاسو خیر خیر دی جی تاسو خیر جان بھائی بالکل ټیک ټاک اجاز بھائی هم پرفیکټ دی ها ها پروگرام کو ماشاءالله ډیر خپل روان دی ډیر روان دی جی او جی هغه موږ یو پرمایش دی ملکان پدنګ غرونو راوړه دا غانم کرے ته پلی کړ ها جی ملکان پدنګ غرونو راوړه جانا نا او جی او ټیک شو دی شو او خلک پتی کو باندې ولي سره نه دی کنه نه نه جی دا نه ملکان پدنګ غرونو ها ها ملکان پدنګ غرونو ها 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 او جی او زلټی شو تاسو پروگرام ګوري هه ته سیل سیبو موږ پوره پوره کوشش کوو چې صرف او صرف دا غانره پیدا کوو ملکن په لوړ غرونو ملکن ډېر خوله زیات دي ها ډېر خوله زیات دي ما ته چرته تلو اتفاق نه ده شوی لړ بشو کنه پلان ما جوړ کو ټیک دا پلان ا پلان بی پلان سی ټیک دا لړ بشو خمسدار گاڑی کې به هوا فل کو او انجن اویل بو پکې چک کو کنه پټرول پکې واچو سی انجن به فل کو ها ما موټر باندې بلار شو او پچک درې غرونو باندې نو ځو خطرناک دي ها گاڑی وړو خيږي ته سم او مطلب سمرا ټایم لګي ملکن ته تلو جره زما په 3 غنټې بوله کی خو بیا خو مطلب دون لری نه دی چې که تاسو د شپوزي کنه رش مش نه وي نو 2 غنټو 3 غنټو کې تاسو راسي صحیح یو بل کالر دی السلام علیکم وعلیکم السلام باجی څنګه یې خیر ده برابر یې بالکل ټیک ټاک څوک دی مونږ سره سیدالله خبره کوي وزیرستان څنګه یې سیدالله صاحب تاسو ښه یې الحمدلله شخم دواری تاسو ښه یې بالکل ټیک ټاک پروگرام نن ګوره یا نه بس اوس مې یاره په تغي ساسي وای ان کو نو خو ماته پاتا نشته دا خو بس ما چې کال دا ډایرکټ ورتا و خاجي ډېر مننه چې تاسو روزانه داسې حاضرې لګوي بالکل زه نه لکه ته مو زوبي بیا ماته وای ماته پاتا مو زو نه څه هوتي وای نو اوس ان کو خاجي خاجي موضوع خبره کیسه جوړه سه بو ها سجلا صف سالات دي هي دا الحمدلله تخيه تابع د شادو الحمدلله ما سره نن خو ډېر خيسته کار دواره شا زون شې شي درته وایا خیر ده الحمدلله تاسو ښه یې شي الحمدلله تاسو سترګي خپل دي ګره زکا او بالکل بالکل واس یار تاسو ته کله پروګرام کې وای په منډوري ما ته ډېر فون دی کوي بس ایمیج چې کیم ده کنه زړه ساری پښولې بالکل بالکل اے نور واځه کې ځه خیر دا الحمدلله کنه خو یو بل لاس وو دریستان په چکر لګاوي کنه دا ستاسو پروګرام جوړاوي صحیح یاره ان شاء الله که خري بس زکه سره خو خدا ملکن نه پس سټریټ اوی ټو وزیرستان بس ټیک تا بس خوشم ده موږ پلان جوړ کړو او ها په خوري از شي په بیا ته کی می کی دا ورته ورته خرو او بالکل تر دا خو ګرمه موسم کې برابر او
خاله دې شو دا ګرمې کې وراشي او ګرمې موسم کې براسي ګلان ملان بازی کنه ونه بشنی وی کنه ها ول تک شینکی شینکی هغه بوی کنه پټی بوی یو بالکل صحیح خبر ده خوشا مودا سید اللہ صاحب ډیره مهرباني الله دې خوشاله او بوس وتا ډیره مننه یو جهان مننه خا سید اللہ صاحب وی چې په ګرمې کې راشي د ګرمې وجه دادا چې بي التبا خامخ موسم لګوند کې دته ګرمي الته خو یخ یخ وغان چلی کنه او حالات مطلب غزم کی مکی یا مثال کے طور باندھی گلونه ولونه نټول چکم دی کنه شنی گلونه پکی خو خولی راوتلی نړو شو زکه اگر مې دعوت تا کوم ته ګرمي کی راشه اگر بخور چل غوزی بخورو او کال زم بخی چل غوزی خو بالکل د وسن بهر شوی کنه چې اسی مطلب غوی کنه اغه روز ارشاد صاحب خبره کوله وی مخ کې په خوا به چل غوزی داسې ملاویدل چې څنګه اوس هغه ممپلینه خرڅیږي مختلف ځایونو کې چې ګرمي کې داسې به چل غوزی خرڅیدل خبره به کنټینیو کوم خو موږ سره یو کالر شریک شوی دی اسلام علیکم جی وعلیکم السلام جی څوک ته موږ سره جی زه سرتاج په دوي کوم دی چارته وینا جی سرتاج صاحب جی اجاز بھائی کاکا کا ٹیلیفون کرو اجاز بھائی لبا ہو چوبیس تعلوم ہے بلاس تو ہم لاس میں خبر ہے بولے زکر میں میرے آواز آ کے پیڑ پیڑو اور اجاز بھائی تھا تو لگا مطلب میرا خبر ہے دو چیز لگا تھا تو مجھے ریکویسٹ کو جی چیز لگا تھا تو مجھ سے ملا ہوئے گے زتا بیدار سر جی اینی ٹائم تا زم ساری ہے کنا جی ز ز زچ کم دے گنا سرتار سے ممتاز بدولت بانے جکم دے گنا خکی گم بم خکی گم او خرابے گم بم ممتاز بدولت بانے تاسو زما سرمایه خ گنا بالکل جی دا سلا لگا بم کی تاسو او وینو گنا نو لگا اول خو زما زر غوار جی سی جات سے سر ملو جات بی تاسو سنگ اے تاسو کو ٹی وی وینو گنا خ جی خ نو مون خو خالی گو مطلب دا جی تاسو مون سر بخو خالی ملو سے سرتار سے بو تے مخبر مون کو سرتار سے بو بس تاسو زما سره بعد اوت دی ټیک شو پورا ایگزیکټ 12 بجے او مشرق ٹیلی ویژن کی صحیح ده کنه مشرق ٹیلی ویژن کی جی کوشش وکوم انشاء الله او بس سما جی او دا سی لګه یو بیل شان طبیعت کنه جی زر جی بل از دا ټول انسانان یې دی خیر واړ بل بالکل هر یو کس ما سره نږدې وي چې هغه حساس دي تاسو بالکل جی چې هغه او هغه اظهار کوي نو زما په کې سکیږي زما له طرفه زه نو په ډایرک واه چې هغه لږ احساس وته ملو چې خوشحالي وته ملو چې کنه نو دا څه وځي چې دا هر سړی هو انسان ډیر ډیر دا خاص ورته سرتال صاحب هم دا غرنګي مینټین وساتي جی بالکل معاشرہ و بدے خکی جی جی زل شان خو کما بل سڑے لک شان خو بھی نو دخ سڑی اکثر زغ صفت وی سو کہ بد نہ ہوئی نو انو داغے نہ متاثر شو معاشرہ رو رو الگ مخفل جوڑو جی الگ زمنگ نے شروع شو وی نی نو بر نہ ہونی رات لے صحیح خبر صحیح خبر خطرے برا شو داغے لاند جی سو کی اغا بسی وی او جی باہر مخفل جی تول یو بل سر بس دیو بل احساس کو صحیح بالکل بالکل زندگی سو اصول بھی دې سړی چې دې دار سړی خپل طبيعت څوک چې سره تعلق جوړول غواړي نو داغه طبيعت مطابق پورځي دا هغه باغه ایکسپټ کوي کنه بالکل بالکل نور جی بس زنده باد هر ټایم کو په خبر ترالی په خیر پرشرایز کوم نه چې کلم په خبر ترالی مشرق ټي وي ته برازي ملاقات وکاو صحیح ده بای چانس جی زما بای چانس ملاقات خو هي ته سې نو سړی ته سرپرایز ملو چې اجازه به ما ته وي او ضرور اجازه به څنګه هي جو بس درلم رزړو ته خیر درځم ته کپڑے مپڑے بولم بیا با عثمان زو ته راځم داسې په بیا غب لګو صحیح ده کنه صحیح ډیر مننه نستاسو ډیر مننه دا ګور ستاسې ډیر حساس انسان دی هغه خپل وي چې زه د ټول انسانيت کم دي خیر وړم نو باز خلک وایي چې بای زما زد کم نه پزیش ما باقی دنیا خپل کار کوي کنه دا سه خلک کوم شته بارا له ستا شپ ډیر مهرباني الله خوشاله او بارا ساته سه خبره مونږ کوله وختي او ډیر امپورټنت خبره وا دس اوس مونږ نه راشه نه نه دا بوست ما ته وای چې سه خبره وا ما به خیال صبر کی خبره وشته چل غوزا ها چل غوزا بالکل جی مونږ دا پلان چې به موږ زوم ملکرن ته ملکرن به وزیرستان ته تښو وزیرستان کې چل غوزې ډېری دي او یخ نه موسم نه چل غوزی به مطلب ما وی چوز د خلکو خوراک نه بالکل بهر بلکې زویم چې سو کې او ګوري دکان کې نه اوم دی شکر باسي چل غوزی راته په نظر راغل دا اخرو ټم پکې چې کوم دی کنه ملایي ها بس اصل پالیسیز مالیسیز د وژن نه زمونږ چې کوم دی کنه خپل موږ هاریو شي زون نقصان ورکو نو ها اچھا کار وکړه چل غوزی موږ خپل کورونه کیو کرو ها سره خو خلا چل غوزی موږ کورو ته خبر کی
چلغوزی بوټه څنګه یا ول خو ما دا چې پا هغه غوند کیوی ما کتلې دي کنه دا چې ګول دا چې بلیک شاندې ها وای کې دنه دا چلغوزی پټی پکې دا به تاسو ګرموي اور باندې نو انه پس به چلغوزی روزي او دا کاجو بوټی دي کتلې دي نامې دي کتلې اسمه مشکلې سره کیږي دا چې یو شملا مرچ په شاندې وی پاس نه او صرف لاندې ته نه یو دا کاجو دي وی اسمه مشکلې سره کیږي ها دا چې نامې چې سره لاندې یو کاجو وي او نو دا به څومره ونی کړو دا اوس بیا ورسره زه پکچرز مثال کې تور باندې موږ یو نه وکړل تاسو په خیال باندې استیمیټډ ای کې با اسی فرض کړئ څومره کا جوان به پږي کیږي یره وی په یو 200 خو به پکی کیږي 200 کنه زه ډیک شو اوکے او کنه ونه غړ کیږي نه چې اسی غټه ونه ویل کده تут او چې لاندې متن نه سې کوزي کنه بس رالیو زه خیر دا اور یا کې جامن پرنګ کنه جامن هم ډیر ذات مزیدار فوی دی خدا دې چې ما بچپن نو سپره جامن نه لټه کړی پته نشته بس دیس از بیډ د چې ورته ګورم ما تا کلر د سې دی پاجی پرپل پرپل کلر دې سمره مزه کوي کلم پرپل شي ډیر مزه کوي هاو کال خونه دې یو دا یو ګورګوري ګورګوري ا ګورګورو خو کیا زغړی دی کنه په ونه کې هم دا چې په غرنی شي نه کو کیږي او مزه کوي موږ دا خبره کوله کنه چې چل غوزی چې کمی دي کنه دا ډېر امپورټنت دی امپورټنت پارت اف لایف دی مطلب دعا غواړه چې ماته چرته په نظر راشي د نظر باندې راشي هیڅ خبره نه درابو شي ها چې دا نه دا ګورنمنت اوس یو ډېر خپل سټپ غوښتل دا حیدرآباد کې اکثره ځینې کې ما کتلې دي دلته چې کوم چې تا خالي زی بو کنه دلته دیوس پلانټیشن کوي او فروټس ورا پلانټیشن خاص زبردست ها نو کدا خبره ده کدا اوس د خلکو ته پاتې شي خلکو ته پاتې شي او ماشومان پری دي او دا خبره کنه بعضي اخو ماشومان خو دې خو نه راشي نو هغه چې کوم دي بس ورو لاله کنه خا جامن مرګ تاسو ما ډېر امپورټنت خبره کوله چې کوم ما انفورمیشن مت راغلو ریسرچ کول خي کنه نو هغه کې بس ډېر داسې ډیپ لاړ شي انفورمیشن مت راشي اي کې ما دا کتلې وو چې کله نه کله په انسان نه غلطي کې سويخته مخته تیر شي کنه نو ودا هضمیږي نه کسه خبره ده یا سم مسئله وي هغه ډیزولف کیږي نه جامن چې خوري هغه هغه ختم کی ها او مې دزله صفا کی اوس مې مې د پاره ډیر خدي ها اوس ما په دې باندې مزید چا غن نه غستې اتھنټیکیشن نه غستې چې به دا خبر رښتیا ده او که دروغ ده ډاکټرانو حضرت صاحبانو سره مخکې خيري بده نن سبا وګوره مطلب هغه کاغذ سبزی دا ک فروټس دی موږ ته نه ډیر زیات پشا شو یو بچی سې دی بس آنلاین ترې هغه آرډر کا برګر برګر روغواړه یا چپس وغیرہ وکړه مطلب اسی بهر یا نارمل اوس ته ګوره هغه پراټا رول چې ملاویږي بس هغه والا هغه وکړه او باقی سبزی طرف ته زموږ اړو ته هان نه دی سپیشلی هغه مدر سبا وایم چې سبزی تاسو ماشومان ته بچپن نه داته ورکوي ماشومان سه خوري کو نه تنگول کوي خو چکل نوډلز یا داسې چاول وغیرہ تاسو وایټ جوړوي کنه نه پای کی سبزی چې دغه تاسو ورکوټي ورکوټي پیسز کې کټ کوي چې مطلب ډیر پته نه چلی اپ کې پاګه کې ایڈ کوي چې کوم سه ماشومان ډیر وخت نه سي ایته د سبزی چې کوم غذایت ته به هم ملاوي کوي ډیر خوري دا غرنګي امریکا کې اوسټریټ کې خلکو دا دغه نه خورو ساګ نو ساګ کې خو ايرن دي سبزی به نه خورو ما شومان بیا وتا غ پاپایا کارټون جوړ بالکل هغه پاپایا کارټون د وژن ما شومان به چیرې موږ سپینچ خورو ساګ خورو کنه ساګ خورو موږ خپل هم موږ خورل چې په ډیر زیات موږ خورل چې موږ کې طاقت راځي بعد کې چې کړه پوری جام کې هم کو تمام مو بنایا او او پارا مارام کار کې نن سبا ما شومان هم ډیر تیز شوی دي او او تا ته داسې خبرو کې چې تا و ذهن وهمو ګمان کې وریم نه چی مثلا ما شومان شارپ دي کنه روان لس پنځه سو کال نه پوزو ما شومان څنګه او لکه ګور زمون په ټایم کې دا دي کنه راغټ شو یا مثلا که ته شپه وو کالو دي نو مر شارپ دي کنه دا بیا غټ وی او دا سي عجیب عجیب سوالونه وکړي لکه چې مطلب وې سکول کې چې دې مونږ ته وی چې لاسونه وینځه مونګه په خپل مطلب کور کې ماشومان و پوهه کنه چې مطلب ځان څه خاص ساته داسي نو چې مونګه ته ډوړې او خاورې نه مونګه دونه بچکولې شم نو وی بیا دا وګي او دا نینې چې شګه کې پخې کې نو دا صفای دې ته اوس پوری مونږه اړو سوچ نه کړې کنه چې دا شګه دې چرته نه راوچتې خدای چې هغه خاني نه هو په ماګ کې پخې شګه نه ده شګه نه ده هغه شګه نه ده خو بعضی ټایم داسي فیل کیږي کنه چې دا شګه دې کې ایڈ وی نه نه دا خو خیر خو ټول خو هغه مونږ نه شو ویلې چې مالګه دا کې ټوله مالګه اصل کې ټوله مالګه ای اصل ته خبرو کوم نه کې دا چې کنه مالګه تور شي نه بیا غنه دا شاندې جوړ شي پخې شي کنه او پخې شي اوس هغه چې کوم دا هغه چې کی پاغه خر کی مطلب هغه شګه کی گئی او شګه جا شګه دا یا مثال کی تور باندې هغه اوس خاور هغه اوس مالګ نشی کی دی کنه سموډی را مالګ پته پخې ها هغه شګه خو هغه پټی اثر کی ګوره ډست کی او شګه کی ډیر فرق دی د شګه پارټیکل تاسو ته ښکاری
سمپل او دس تاسو په لاسونو بس نه خلی تاسو تخکاری هم دغه وجه وي که نه اوس وږي نو وږي په خپل لیرز کې پټ وي لکه څنګه چې کیله پټوي په خپل یو دغه کې که نه قدرت کارونه دي که نه دغه رنګ یې وږي هم پټي بس بیا هغه تاسو تخکا کړي پلی وټکوي بیا را کولاو کړي بیا پې نارنج هم پې واچي بیا تاسو باندې وخوري اسور مرچ کې او مالګه مساله چې پې ولګي بالکل بس زه خو زه وایم چې لاړه شم او ځان ته یو وږي والم بس والا خو ګوره یوازې نه مونږ هم والی بس صحیح ده ټولو دپاره به زه نن چې دی وږي روغواړم د وږو پارټي به وکړو وږو پارټي به کوو او کوو دی نه کړو کنه زکیا سبا خو به راځو کنه بیا نه نیاړو ساده بیا به زه وږي روړم کنه او هغه ته به زه یم چې داسې کار وکړو دوی باندې هغه سخترین مرچکې ووه بیا به بیا به داسې داسې او هغه نارنج هم چې پېښه داسې نه چوړي کړي که نه او زما د تلو وخت راغلی اجاز زه به غواړم ټولو ویورز نه اجازت که زما کومه خبره تاسو باندې بده لګېدلې یا باندې به زه تاسو نه غواړم بخښنه بخښنه چې کوم بس زړه مې نه کېږي خو زه خیال زه نو مجبوري ده صحیح ویورز خپل ډېر زیات خیال ساتي زما طرف نه تاسو ته الله په امان سبا به دوباره ملاقات کېږي بریک وخت شوی دی زه به بریک طرف ته جی ویور ویلکم بیک زره بیا تاسو ته پروگرام کې هر کله وایو زګیا لړا اوس چې کوم نه کنا پروگرام کې وځي واسه تاسو سره ما کله کې تاسو پروگرام کې سره شرکت کول غواړئ 2584544 نو پینځه اته سلور پینځه سلور سلور اعظم غو ټلیفون نمبر دی دین اوه یو سو واتس اپ مجون غلی خو بار زما د موبایل کې چارج هم خیر چارج خو پکشته خو بګنیشته او دغه دی دا اکثره په دې آیفون کې چې کوم نه کنا لګونده کې انټینا ایشو وي نو دے دو جنا آگا مسئلہ کا زیادہ بھی جی خواہ السلام اجاز بھائی آج آپ بہت کیوٹ لگ رہے ہو اور آپ ہی بھی اجاز بھائی یہ سانگ ضرور پلے کرے دا نشہ نشہ موسم خواہ جی آئی ایم اقرا ملک فرام اکبر پورہ اجاز بھائی میسج اوپن کرو نا ایک بار اقرا دا اکبر پورہ نا اقرا تھینک یو سو مچ فار دا میسج اور کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ ہم میسج ہوتے ہیں وہ آخر میں پڑھتے ہیں نو دے دو جنا چکم نے گلے بنا کہ سر خرا دا سوچ کے چار دا سو پروگرام کې چې کوم دی کنه میسجونه نه شامل دي جی ویور ویلکم بیک نن سبا خلک چې کوم دی یو بہت ډېر زیات دا یقین سره دلاسه ورکړي چې بھائی زما سره چې کوم دی کنه مینه مشتا ما سره چې کوم دی وفا هم مشتا خو بہرحال وخت داسې راغلی دی یا وخت داسې راغلی دی چې هغې کې پچاون انٹرسٹ کول انتہائی زیات غټه ایشو جوړې دي شي کالر دی جی السلام علیکم وعلیکم السلام سر جی څنګه چل دی جوړې ټیک ټاک بالکل ټیک ټاک سر جی سو خبر کې کوم دی نه عبدالرحیم خبرې کوم د نوخار نه عبدالرحیم صاحب سلام دي خیر خیر دي الحمدلله تاسو خیرت غواړو تاسو خیر ده شکر الحمدلله سنوي تاسو دي عبدالرحیم صاحب بس الحمدلله خیر ده بس موسم بدل شو بیماریان یې دي یخنی شو لا ها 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 سیدا یخنی دي خو خو یو کو ګرمي دي خو خي هم خپل ګرمي خو خي دا ولي ورځ په کې ځکه ځکه صرف دې ورځې لپاره تاسو کوم نه ګرمي خوښي نو په هغه کې څومره سختې خولي په شکل وي بجلی پکې نه وي لوډ شیډنګ وي دا سره بس کوو خو وي کنه خوله کې بدن نه وځي خلک سپورتونه کوي خوله وباسي موږ نه خوله وځي خو صحیح ده نو ډېر خپل منطق هم پیش کړو یار بالکل خا نور حالات خو دې قربان الحمدلله بالکل خیر و خیرت ده تاسو پروګرام ګورو روزانه ډیر مننه قربان ډیر مننه تاسو وخت نه نیسم که یو غانه مورته ولګوله بس که خيري تاسو پروګرام ګوري موږ تاسو غانه لګو ښه صحیح شو بس شریفیار ولګو شریفیار مګل خاله صحیح شو شریفیار پکې موږ لټو شریفیار صاحب چې کوم نه کنه غچرته دی ښه ډیر مننه خوشاله ډیر مننه فضل الرحیم صاحب الله خوشاله او بارسا دا د باز خلکو موسمونو چې کوم دی کنه دا یو سپیسیفیک شوزونه لپاره خوخو اوس مثال کے طور باندې کې سړی کمپیریزن کوي نو یخنیانې چې کوم دي کنه هغه د خلکو زیاتې خوخي وي بنسبت نسبت د ګرمیانو نه وجه دادا چې بې یخنی وي سړی پکې چې کوم دی کوټ واچي ډریسنګ واچي ځان ګرم ساتلی شي یا چې کوم دی کنه ګرم خوراکونه وکړي نو په ګرمۍ کې چې کوم دی کنه سړی خو چې کوم دی خپل کپڑونه هم تنګ وي په شکل خو بیا ته بخ دی پاکه الحمد ساته خالد صاحب ډېر ټایم کې موږ ته میسج کړی دی خالد صاحب په خبر نه میسج کړی ډېره مهرباني الله خوشاله وبره ساته وې چې پروګرام ګورم او پروګرام انجوی کوم ډېره مننه نو د موسمونو خبره مې کوله
بیا پخپل موسم موسم کی جگم دے کنا فروٹس ہم یو ڈیر زیادہ اہم کردار ادا کئی اس پر گرمیان کی امون دی خبر اگ امون خون اس سبا اگ نشتے جکم مخ کی منگ امون سکل یا و منگ جکم مخ کی امون و خورل او دیر لگا جکم دے کنا خری مالٹو دور روان دے مالٹے پک خری خڑی خرو وٹامن سی دا پک وٹامن سی اسن صحت دا پار خوی نو زکی وقت نارنج خبرے کولی خوله کی جکم دے کنا دا بو اگا اچھا اوبر ازی کرا یو کسن سڑے لیمن نو موریا سے ترس کن ہوندا کی یا چا پ مخا مخ چکن دا لیمن نو چڑی گئی نو پخلے کی خاص قسم ہوندا کی ذائقہ ہم راشی او بہم چکن دے کنا گا اسے گریشن زیاد شی صدا کریں گے حال زما ہم دے زکا چے مالٹے میں یاد کڑے او وٹامن سی میں اصل نو دا حالات کی دیشی ہاں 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 جی بہرحال کاپی کیٹ ہم چکن دے کنا دا ٹرینڈ دین سبا بعض کاپی کیٹ دا سی وچ اگڑے جاتا سور کئی بعض کاپی کیٹ دا سی وچ اگر سڑے کئی نو صفہ پتہ لگی جردا او سور کنا دے سو کڑل کو بار پتو کے ریپ چکم دے کنا ٹرینڈ مختب بدل ٹیک شو یو ہدا پورے بزی کو مشکل تے کنا دا فور لانگ ٹائم پاتی سی تا سو کرے سمرا خخ سندر گاڑی دی اس خیر احمد صاحب شو یا ماجبین گزر با شو یا نغمہ شو یا منگل شو دا چکم دی کنا دا نور اناشنا صاحب شو یا دا غرنګ چې کوم دی کنه نموړي سندرغاړي چې کوم دی کنه هغه تر اوسه پورې خلک وخی دا غي شاعری خلک وخی ځکه انتخاب ډېر زبردست وو یا کوار دی السلام علیکم السلام علیکم سر جی وعلیکم السلام سر سو کو کوم دی نه بټګرام نه خبرې کوم سر جی ادا بنو والا خو نه هزارا بټګرام خا جی خا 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 وای کنه قربان سال دی خیر دی جی بنو کې نه وایم بټګرام کې کوم دی نه بنو دا مرګری سره ناشته خاصه کې پورنا غو فون کړو کنه نو زما په مایند کې دا و کتا سوې ها دا له دوه یا چې په بټګرام کې کوم ځای نه بازار نه بټګرام کې او جی بازار نه ها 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 صحیح شو نو سال دې سید مزاج خو دې خیر خیریت ته سر جی بیگا نه پست مونږ ساس پروګرام ګورو او مونږ ډیر ټرایا نه کو نه ملاویږي ها دا مرګری را سر ناشتی دی بنو دی ها او بیگانه پست مونږ ټرایا نه کو سر جی دا ملاویږي نه نن دا اوس ملاو شو زبر تاسو د شپې راسه خوب مو نه کړی تاسو خو ټرایا نه کوي والله نه مخ سر جی یو لس دو لس پورې تاسو پروګرام کته عدالت خو دی بجلی مو مسله یو له مونږ ها نو سو کو ایم پی ایم ایم پی نشته چې هغه تاسو ویل کړه دا تاسو کې یار بس سر جی سو کو جی بس د بجلی غټه مسله ده خوشاله خبر ہو رہا شم سے وہ جی پکوڑے تے تلے کلا پکوڑے تا پکوڑے آو پکوڑے ہم سرخوا کے دے جی زدے چا پروگرام ہے ما ہاں بس میں کہ اونڈی ہاں آو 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 ذرا پکوڑے ہیں ما ہاں پکوڑے آو آو او نا جی تا سو کم سے تا سو سیر دے ہاں نو اس کا دو دریو کسانو نمونو تاوالا منا بیا پا غو پی جنی نو بیا مسئلہ رہا جوڑے جی اولے نا جی بس خپل یو خا دمر ته یما صحیح دی جی زه خو زما شمس نامه ده پوره نوم می شمس الاسلام ده خو په شمس باندې یادې گما خا خا جی خا خا ٹھیک او په چپرګام کې پاتې کې گم بډګرام سره خوا کې دی جی تاسو به بیج نه خا جی بالکل زه بس ٹھیک شو جی ان شاء الله خوري پلیټه سره په ډیسکشن کو بیا خا ٹھیک شو جی ٹھیک شو ډیر مهرباني ډیر مهرباني شمس الاسلام صاحب الله دې خوشاله او برا ساته ویورز کچا پڑا گرام نہیں کتل نو یو زل چکر وتا خام خاول کرے یو زل ایٹ لیسٹ پکار دے چم کو تو انشاءاللہ کے خیر تاثر مدا نور الہ کی رزقہ جون جولائی پمیاش کی چکر تا پشکال وی ا تا داس موسم وچ تاسو بدر شپ ٹائم پ کمبلو کے پٹے گے ا دوبر ایک موسم وچ ٹول شیندے ماشاءاللہ غرن ہو گرے شین کی دی بیا چکم دے کنا کورن پ غرن کی دی اڈر جاتا مزہ کئی یو لک وی یو وی وچ تاسو کلا پ غرن کی کرا کورتا ورخی جی اڈر جاتا مزہ کئی خبر اوس چونګه د بجلی مسله شمس الاسلام سه بوي نو دا یو غټه مسله ده التا نو الله پکې دا مسله حل کی خو یخنیت کې کتا سو زینو استاد خپل خوخه ده خو ویم چې په ګرمه کې خامخې زلړ شي
دغه خپل علاقې دا ډېر زیات شینکی او سبزه ده پکې نو هغه سره چې کوم دی کنه تاسو په مایند باندې به یو ریلیکس غونډه کې امپیکټ ویږي بل ما خبره کوله وخت د کاپی کیټ د دې سندرو کله کله داسې کارو شي لکه مثال په تور باندې موږ په یو کلچر کې دا بل کلچر لپاره لګیو زه جوړو نو هغه چې کوم دی کنه ان اکسپټیبل وی او د هر طرف نه چې کوم دی کنه په هغه باندې مسلې مسائل چې کوم دی هغه فیس کیږي ځکه خلک هغه فور ټایم بینګ خو خوښ کی بعضې کاپی کیټ داسې وي چې هغه دومره نفاست سره وشي چې وړه پته نه لګیږي چې بوی دا کاپی شوی دی او کاپی شوی نه دی نو دې د وجې نه چې کوم دی کنه چې کوم پته لګي یا پته نه لګي دواړه دته ما هغه که چلیږي هم نو فور ټایم بینګ چلیږي اینه پس بیا دا هغه دومره سم ویلیو نه وي نو دا غره انتخاب چې کوم دی کنه د یو شاعري یا د یو سندرې یا د موسیقي هغه چې کوم دی کنه ډېر سوچ او احتیاط سره پکار دی ځکه سړی خو چې زه سنګینګ طرف ته ځم زه یې خوښ یم ځي نو داسې کار وکړو چې ایټ لیسټ نوم کوم پاتې شي کنه یو کالر دی السلام علیکم هلو وعلیکم السلام جی سر څوک ده کوم دی نه دا اعتبار نه خبرې کوجی دا یو ځوان خبرې کومه اعتبار نه سوجی اعتبار ته جی فیزون نه فیزون نه نوم راته خو لایک زمان صاحب او جی لایک زمان صاحب کوم سیکٹر کې فیزون کې خبر را سره شریک کول غواړم یو څه نشته واسه دې ما پروگرام ډیر مخه خو دا ګورو مونږه صحیح ډیر مزدار پروگرام دی پوه شو خاجي ډیر مننه جی الله خوشاله ساته کا جون دونو سوپر مارکیټ کې به کدي شي امنا سامنے وشي ها سوپر مارکیټ کې آ واو تا تاسو نو زموږه څنګه بس هلته جوختو جی ها جوختو ولدا خو جوختو ښه خبر مونږه دغه پنجا او سوپر مارکیټ دا روډ دی او جی موږ ووشو خخ جی خخ ټیک شو نور خیر جی کنه بس دواره تا کوي دواره تا کوي کاکا جی مې باندې بس پرې شه پر نو ستو دا الله خوشاله ساتي الله خوشاله ساتي امين ډېر مننه ډېر پر سمره خلګي موسیقي او بیا دا غرنګي دوا اوازونه د زمونږه چکم دی د مړډم اواز او زمونږه علي ظفر اواز ماشاالله ډېر خپل ها کمبینیشن داسې جوړ شوی دی او بیا میوزیک ډېر زیاته مزه کوي بیا په خپل جبه کې نو بلوچي جبه کې دا Maybe the madam belong to Balochistan, but Ali Zafar didn't belong to, don't belong to, that doesn't belong to. But don't, doesn't, dekhi munga dear extra galti ko na, he do not belong to Balochistan. Kho baral insaaf ho sara kade ji. Na karenge da copy card na samaj kam de kana yo bala falsafa ji kam de kana aga pura shwa. Phenomena ji kama pesh kade wa, aga phenomena ta sab us pata lege dil bhi. Ji zama da velo maqsad sau yo caller de ji assalam alaikum. وعلیکم السلام اجاز بیسنگ بالکل ٹھیک ٹھاک سر جی سو کو دکم جی نا درما کان خبر کو ما مار غلا تا تا مخ کے مراقع میں شو چہ ان کا سی مگن امن نشی ما سی خیر دے ہا زرمت سب سنگ علی خیر خیریت دے شکر دے الحمدللہ خیر دے سر شکر الحمدللہ صحت مزاج طبیعت نو خدی شکر دے الحمدللہ بل کو بار بھائی بار بات کے ساتھ ریکارڈنگ کی کہ گدو چوک شادی پھر کی اگے کے ساتھ سے کیمرہ مین سے ہمارے لے پم کو دے اگے تمہاری ویز اپ لائک کی چینل کے کار کو مان نوں میں والا پاجے دا واں ہا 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 دے ہتا جو اگا چینل نیوز والو وا اس دے ریکارڈنگ کو بار بات پورا جا ہاں ہاں صحیح صحیح تانے تے اگے تے مال کڈیر لے پو کو خپل جانی مو ہا وا تر موجودہ راغلے مو مگر ساتھ جو خبروں کے انجام نہ ہوستے ہا جی ہا اور تا کئی طرح صحیح نور حالات خدی خدی خزام په خیال کال در رب شو کال زرمت صاحب الله خوشاله بالا ساته ویور دا څه کار زبتا سو پردم غانی سره مالا بارا کی اجازت ان شاء الله کې خیر ژوند وفا وکړه شپې و بیا تاسو په خدمت کې ملاقات کیږي په یو نوی انداز سره ترغه او ته پورې خپل کور بجاز خان اجازه ورکړي الله پامان